السلام علیکم درنو لیکو خدای دې وکړي چې جوړ روغ اوسئ خوشحاله اوسئ او په خپل کورونو کې د کورونا د افت څخه په امان اوسئ. محمد حنیف یم د بینوا انسټیټیوټ اف هایر ایجوکیشن ډیولپر سټوډنټس کلب لید. نن موږ د کلاود سټډي جام په نامه باندې یو ایونت لرو. کلاود سټډي جام په باره کې زه تاسو ته لنډ معلومات درکوم چې بیا موږ نن خارجي او داخلي سپیکرز لرو چې تاسو ته په مهم موضوعات باندې معلومات درکوي. زه لنډ معلومات در سره شریکوم چې کلاود سټډي جام دی څه شي او په دا ایونت کې به موږ څه شي کوو. کلاود سټډي جام GCP یا ګوګل کلاود پلیټفارم ایسنشلز دی. کلاود سټډي جام ایونت په دې کې به تاسو د ګوګل کلاود د فندامنټلز هغه اساسات چې دی هغه په باره کې پوه شئ، څنګه کولی شئ کنټینرز رن کړئ او څنګه کولی شئ دغه کوم پلیټفارم چې دی جوړ کړی دی دغه د ډیټا انجینرینګ لپاره استفاده کړئ. نو په دې ایونت کې تاسو د ګوګل کلاود فندامنټلز سره پوهیږئ، څنګه کولی شئ ورچوال ماشین جوړ کړئ او ځینې نور ټیکنیکس دی هغه څنګه کولی شئ استفاده کړئ. او پاتې هېرېدنې وي چې دا یو هینډز آن لیبز دی. په دې کې زموږ سره کورګنایزر شته چې تاسو کولی سکرین کې وینئ. دوی به د مختلف لیبونو باندې تاسو ته کار کوي او تاسو به هم څه کوئ په سیم حال کې پر هغو لیبونو باندې کار کوي. که چیرې کوم پوښتنه او مشکل درته پیښ شو موږ کولی شو د ایونت په جریان کې او د ایونت څخه وروسته تاسو سره کومک وکړو. How long will it take؟ د کورونا وایرس په خاطر باندې دغه ایونت چې دی دا په آنلاین ډول ده، کنې موږ کولی شو ان پرسن ونیسو، خو اوس شاید دا تقریبا 2 ساعته یا هم 1.5 ساعت وخت ونیسي. ریزلټ چې شي دی ګوګل هاست بیجز دی. تاسو کولی شئ هر لیبونه چې تاسو پوره کوئ د لیب په پای کې تاسو ته د ګوګل کلاود د خوا بیجز درکول کېږي چې تاسو کولی شئ چې هغه په آنلاین ډول سره څه شي وکړئ، په خپل پروفایلونو باندې شیر کړئ او تاسو ته به د DSC بینوا انسټیټیوټ اف هایر ایجوکیشن لخوا څخه به سرټیفیکیټس د کمپلیشن سرټیفیکیټس هم درکول کېږي. سو د دې در مخه چې موږ ګیټ سیټ کلیک یا نور څه وکړو، موږ زه محترم استاد نور احمد نوري ته بلنه ورکوو چې هغه تاسو ته د کلاود کمپیوټینګ په باره کې معلومات درکړي چې کلاود کمپیوټینګ دی څه شي. السلام علیکم. پایجو چې جوړ روغ یاست. زه راځم وخت نه ضایع کوم، خپل پریزنټیشن ته راځم. نو زموږ تاسې د کلاود کمپیوټینګ په اړه شاید ډېر وخت کې ډېر خلک بلد دي چې کلاود کمپیوټینګ څه شی دی. اصلا کې کمپیوټینګ څه شی دی، بیا کلاود څه شی دی، دا دوه الفاظ سره یو ځای کو. کلاود ورځ ته وایي یعنی او کمپیوټینګ د کمپیوټر چې کوم پروسس دی یا د کمپیوټر چې څومره ریسورسز دي دا په دې شکل کار سي لکه موږ ته چې ګورو په کلاود یعنی د ورځ غوندې موږ سره موجود نه وي. نو داسې یو هدف چې اخیستلی سو زموږ سره وجود ونه لري، خو د کلاود څخه استفاده کولی سو. وینو یا کلاود د هغه څخه د یو لارې نه یو لارې فرضاً کلاود معلومولی سو. نو د کلاود په اړه که چیرې راوړو، اصلا کې کلاود یو ضرورت دی په اداراتو کې یا اصلا د هر چا لپاره یو ضرورت دی. زه دلته مثال د بزنس ته ورکوم. یو اداره که فرض کو هغه اداره کې کمپیوټر ته ضرورت وي، کمپیوټر کار ته ضرورت وي او د دې ډیټا هلته باید پرته وي. فرضاً یو ساده دکانداري که راواخلو، دکانداري کې نن سبا کمپیوټر ته ډېر ضرورت وي چې فرضاً لږ تر لږه خو په مالي بخش کې هر څه معلوم سي چې څونه فرضاً سودا موږ کړې ده، څونه موږ خریداري کړې ده او څونه فرضاً عاید راته پاته سوی دی. نو دا که په یو ساده مثال واخلو او که د ډېرو غټو ادارو مثال واخلو انټرپرایز لیول، نو
د انټرپرایز لیول کې شاید ډیر کمپیوټر سټوریج کمپیوټر پاور ته ضرورت وي آی ټي سټاف ته ضرورت وي پروفیشنل آی ټي سټاف ته د هغه لپاره خاص ځای ته سپیس ته ضرورت وي نو خصوصا په هغه پرمختللي ممالکو کې چې خلک غواړي چې بزنس په آنلاین شکل مخ ته بوځي یوازې نه دا چې تجارتي بڼه ولري هر بزنس فرضاً نن سبا چې موږ تاسې ګورو که انجینرینګ بخش دی که اګریکلچر بخش دی که د صحت بخش دی دا ټول اوس په بزنس شکل اوښتي دي نو د دې لپاره څنګه یو اداره کولای شي چې خپل ډیټا یا خپل معلومات داسې وساتي خپل سیستم په ډیجیټل شکل داسې جوړ کړي چې هغه په ډیر تیزی سره کار وکړي او هر څونه خلک چې مراجعین ولري یا په لرې منطقو کې یا خپل په داخل د دې اداره کې د دې د معلوماتو څخه استفاده وکړي او د دې سره فرضاً د دې ډیټا سټور وي نو د دې سیستم جوړول لپاره که وګورو تر ټولو ضرور شی برق دی ځای دی د دې ساتنه ده په دې کې تغیرات راوستل دي په د هارډویر او سافټویر کې نو دا یو چیلنج دی د خلکو لپاره د اداراتو لپاره خصوصا دا زموږ په عمل کې که وګورو 24 ساعته برق تقریبا نه لرو نو دلته یو که وګورو یوې خواته د وخت ارزښت دی د بلې خواته د پیسو ارزښت دی دې دواړو ته په کتو او په منځ کې موږ تاسې زموږ داسې اداره ده چې څنګه ژر وکولای شو خپل سرویس تر یا خپل معلومات په ډیجیټل شکل سره وساتو او خپل سرویس په ډیجیټل شکل سره خپل تر ګراهک پورې ورسو او په کم مصرف سره وکړو نو د دې لپاره کلاود چې دی یو ارزښتناکه یا یو ضرورت غوندې ټکنالوژي ده چې په بزنس کې استفاده ورڅخه کیږي یوازې نه بزنس په هر ساحه کې نو دلته د دې لپاره یو لنډ زه کلیپ لرم چې کلاود ښه موږ ته واضح شي نو ستاسې توجه ورته غواړم
انیمیشن به تاسو لیدلی وي. نو د کلاود لنډ معرفت و چې څنګه څوک ضرورت لري فرضاً چې خصوصاً دلته مثال یې د ډیټا ورکړی و او د آی ټي د انفراسټرکچر یې ورکړی و چې پر آی ټي کارمن باندې لوډ کم سي او زموږ ته ډیټا خوندي پاتې سي. د ډیر کاغذ پرانۍ و د فرضاً د ډیرو کاغذونو څخه مخنیوي وکړو چې په راکړه ورکړه کې استفاده ورڅخه وسي. راځو خبرې لنډوو. کلاود کمپیوټینګ اصلا چې مخکې موږ تاسو وویله چې ضرورت اشد ضرورت دی خصوصا اداراتو ته. نو په ساده الفاظو داسې وایي چې موږ تاسو کلاود کمپیوټینګ لکه خپل ډیټا چې سټورو او بیا یا خپل ډیټا وي هغه اکسس کو یا خپل پروګرامونه وي فرضاً پروګرامز هم سټورولای سو. دا خصوصا د هغه چا دپاره دی چې آی ټي خلک وي، آی ټي پروفیشنلز وي. صحیح سو پر انټرنیټ باندې یا د یو کمپنۍ پر سیستم باندې دا هوست کو. صحیح سو او د دې پر ځای چې خپل لوکل سیستمونه په اداره کې ولرو نو ریموټلی هغه اکسسو. صحیح سو چې په دې کې موږ تاسې اصلا کې ورچوال ډیټا سنټرونه موجود وي. ټوله د کمپیوټینګ پاور دی او په څنګ کې انټرنیټ ورسره مهم دی. صحیح سو هلته هارډویر سافټویر او ټوله هغه ریسورسونه چې په ډیجیټل ټیکنالوژي کې ضرورت ته هلته فعال وي. صحیح سو نو هغه ادارات چې فرضاً بیا غواړي چې کلاود فعال کړي خپل ضرورت په خاطر باندې د آی ټي په سیستم کې، نو دوی بیا د کلاود د کمپنۍ سره په تماس کیږي، بیا سرویس ورڅخه د پیسو په مقابل کې اخلي. نو دا سرویس فرضاً یو مثال به ورکو، یو ټي بي هارد ډیسک دی یا 1500 جی بي هارد ډیسک دی، د خاص پیمنٹ یا پیسو په مقابل کې د میاشتې د کال یا د هر څونه وخت لپاره کنټراکټ ورسره کوي چې دوی خپل ډیټا هلته سټور کړي. دا یو ساده مثال دی، نور مثالونه هم لرو. نو دلته اوس خبره دا ده چې په اداره کې ضرورت نشته چې تاسو خپل داخلي سرمایه گذاري وکړئ، یو د سیستم جوړ کړئ چې هلته د آی ټي غټ روم وي، سرورونه دې وي، پاور یا د برق سیستم دې ته ولرئ، سولر سیستم به علاده جوړئ، فرضاً جنریټر سیستم به فرضاً وي، عمومي برق به وي. صحیح سو کولینګ سیستم وي. صحیح سو او سیستم کېدلی شي مشکلات ولري، تیزي و د قرار کار دپاره. نو کلاود کې دا مشکلات حل شوي دي تر ډېر حده پورې. او خبره بل دا ده چې نسبت هغه ته چې موږ خپل غواړو په یوه اداره کې فعال کړو، دا ډېر ارزانه تمامېږي. دا د کلاود هغه ښه دي چې د ضرورت په اساس باندې استفاده ورڅخه کیږي. اصلا کلاود چې دی، کلاود ځینې ځان ته کرکټریسټکس لري. صحیح سو فرضاً اون ډیمانډ سیلف سرویس دی، هر وخت چې وغواړو په هغه کې تغییر راوستلی سو. بیرته لکه مخکې چې په ویډیو کې تاسو ولیدله څونه سټوریج غواړو، څونه کموو، څونه پروسیسینګ پاور غواړو. صحیح سو د هر ځای څخه د هر ډیوایس په واسطه باندې دې ته موږ داسې براډ نیټورک اکسس وایو، اکسس کولی سو. صحیح سو بله خبره دا ده چې کلاود کې موږ داسې ریپډ الاسټیسټي لرو چې هر څونه کمپیوټینګ پاور غواړو هغومره موږ ته د ضرورت په اندازه زیات کم کولی سو. داسې نور کرکټریسټکس هم لري. صحیح سو چې تاسو بیا مخته په مثالونو کې هم ووینئ. کلاود اصلا پبلیک کلاود هم لرو، پرایویټ کلاود هم لرو. پرایویټ په دې مطلب چې اداره د ځان لپاره داخلي کلاود هم جوړولی سي، د کمپنۍ څخه خپل د ادارې لپاره یوازې کلاود خریداري کولی سي او صرف بیا دا یوه کمپنۍ استفاده جوړ کوي. خو پبلیک داسې دی چې هر څوک په هر ځای کې کار ورڅخه اخیستلی سي. نو د دې داسې وي چې دواړه هم یو اداره مخې ته بیولی سي، لکه دې ته موږ داسې هایبریډ کلاود وایو. کلاود ځان ته خپل سرویسز لري، مختلف ډوله سرویس، فرضاً لکه سافټویر از ا سرویس ټیکنالوژي ده په کلاود کې. دا د سرویسز دي چې موږ داسې روزمره د دې استفاده کوو، لکه د
لکه جیمیل باندې یو مثال ورکولای شو یا نور د ایمیل سرویسز چې د ویب پر ویب پیج باندې موږ ته خپل اکاونټ را خلاص کړو هلته ایمیلونه وګورو دا سافټویر از سرویس دی دا د په کلاود کې ایمیل موږ ته سٹور دی او داسې نور مثالونه هم لرو پلیټ فارم از سرویس لرو دا د هغو ټیکنیکل خلکو لپاره دی چې فرضاً دی غواړي چې سافټویر کې کار وکړي سافټویر ډیولپمنټ وکړي انفراستراکچر از سرویس لرو دا عیناً لکه موږ چې خپل داخلي په اداره کې کمپیوټر ولرو په هغه کې ریم وي پروسیسر وي نو دا پر کلاود باندې عیناً کمپیوټر ځای پر ځای کولای شو چې هلته بیا موږ تاسو خپل سافټویر هم انسټالولای شو لکه وینډوز اپریټینګ سیستم انسټالولای شو لکه وینډوز یا لینکس یا نور داسې مثالونه لرو دا د کلاود د سرویس په اړه یو څه لنډ معلومات دي نو کلاود کمپنیانې هغه کم کمپنیز چې د کلاود موږ ته مهیا کولای شي په دې کې د امازون نوم زیاتو خلکو اورېدلی دی او آی بی ایم کلاود مثالونه لرو ګوګل کمپنی چې ده نن سبا ډېر په مارکیټ کې رول لري مایکروسافټ کمپنی ده او داسې نور موږ ته کمپنیانې لرو چې دوی د کلاود سرویس خلکو ته ورکوي نو کلاود اصلا په انډستری کې په مختلفو ساحو کې د استفادې وړ دی فرضاً د بانکي سیستمونو کې په ریټیل یا پرچون فروشي کې فرضاً سټورز دی صحیح سو او داسې ایجوکیشن دی هیلث دی او که وګورو هر بزنس اوس په کلاود د لارې سره وصل دي کسټمرز ده دی نو دی سرویسونه ترلاسه کولی شي د کلاود د لارې کلاود که په کنکلوژن کې ووایو هر آی ټي کس اوس د کلاود سره بلد دی په کلاود کې کوالټي ډیره مهمه ده کچېرې ښه کوالټي کچېرې ښه کوالټي ولري کلاود صحیح سو هغه که هر څومره قیمت هم وي مشکل نشته خو خلک په کوالټي پسې ګرځي ځکه موږ ته په لوکل سیستمونو کې هم داسې ویله چې یو لوکل اداره کې یو سیستم ولرو په هغه کې شاید د کوالټي مشکلات ډېر وي هغه بزنسونه چې د کلاود څخه ډېر استفاده کوي لکه سیلز منیجمنت دی اپلیکیشن ډیولپمنټ کمپنیز دی یا سافټویر ډیولپمنټ کمپنیز دی صحیح سو پروجیکټ منیجمنٹ دی ایچ آر سیستمونه دی ډیټا انالایسز او پریکیورمنټ چې خلک غواړي خپل تولیدات ډیر کې په مارکیټ کې چې د خلکو تقاضا معلومه کې د دې د طریقه څخه او هغه سافټویرونه چې په کلاود سرویسونو کې ډیر فعال وي لکه کسټمر ریلیشنشپ سیستمونه دي منیجمنت سیستمونه دي پروجیکټ منیجمنت د طریقه څخه ډیر خلک کار ورڅخه اخلي چې ټاسکونه په ادارو کې ویشل کېږي د پروجیکټ په اساس بیا د دې کلاود سافټویر هر څوک په موبایل کې انسټالولای شي او یو منیجر خپل د پروجیکټ کې خپل سټاف یا خپل کارکونکي څنګه تعقیب کې د هغو کارونه فرضاً د هغو سره څنګه تماس ونیسي که څه هم لرې وي او دی ورسره په تماس کې کولی شي بزنس انټیلیجنس یو غټ فیلډ دی په دې کې د کلاود ډېر رول دی چې بزنس کې ډیسیژن څنګه ونیول شي فرضاً د هغه کې انالیټکس یا د هغه د ډیټا څخه څنګه ریزلټ ورسته واخلو خپل د عاید د دې په باره کې پوه شي نو دا د کلاود هغه موضوعات دي چې موږ ته بحث ور باندې کوو او ډېر مهم موضوعات دي او چیرې استعمالیږي او اخر کې وایي چې کلاود یو خبره دا ده چې ډېر خلک زړه و نازړه په دې کې وي چې د دې پر خپل د ډیټا پر سکیورټي باندې دوی ډېر فوکس کوي وای داس نه وي چې د ډیټا مو د لاسه څخه ووځي خو هغه اصلا داسې دی چې سیستم موږ ته مخکې ویله پرایویټ او پبلیک کلاود لرو هغه چې هر چې یو څه پوهاوی وي انشاءالله د سکیورټي مشکل نشته نو دا زموږ د کلاود په باره کې معلومات وو راجع وکړي چې یو څه مو ترلاسه کړي وي ډېره زیاته مننه استاد محترم کور مو ودان تشکر مشنی همکاري څخه مو مننه ډېر ښایسته معلومات و د کلاود کمپیوټینګ په باره کې او مکمل معلومات و یعنی ان شاء الله نور موږ دې ته ضرورت نه لرو چې نور تاسو د کلاود کمپیوټینګ په باره کې بل سلاټ کې معلومات درکړو تشکر استاد محترم مننه ژوندي اوسئ جوړ اوسئ مننه تشکر اوس هم مستر ګورای چې یو ګوګل ډیولپر ایکسپرت دی زموږ سره غواړي د ګوګل کلاود په باره کې خبرې وکړي چې ګوګل کلاود څه دی کوم اپورچونټیز خلکو ته آماده کړي دي کوم سکوپ لري او دغه په باره کې واورو Mr. Gurai, welcome. Hello. Can you hear my voice?
Yeah, the season yours now. The season is Okay. yours now. So, thank you. Okay, thank you. Hello everyone, and greetings from Turkey. So I will talk about some benefits from of Google Cloud, and I will share you some details. And sharing my screen now. I think you will be able to see it. So let me start, and I won't take much time from you. I am co-organizer of GDG Cloud Istanbul community and founder of a small company, Pepter. We are developing some developer tools, and in the same time, I'm organizing Docker Istanbul community events as well as HashiCorp User Group Istanbul organizer. I'm author of 3 books, and 2 of them are about IoT, and 1 of them is about Docker. Uh, Unfortunately, 3, actually all of them is in Turkish, but a Kubernetes book, if there is anyone who is interested in it, is coming in the next month, which will be in English as well. So let me dive into the topic. What I will talk about is why should we bother ourselves using or about the cloud things. So the first one is cloud transformation, which you have seen in a couple of minutes before. And actually, there are a lot of different topics, and I will select a couple of them and talk about them. The first one is we are not trying to shift and lift. What is shift and lift is you are just taking your virtual machines, your servers, and trying to set up the same infrastructure on a cloud environment, because it's just like moving or migrating your data center to another place. We are not trying to do that. We are trying to integrate the cloud environment as much as possible. It's what we are trying to actually reach. So we are trying to integrate our cloud environment, and what we are talking about today is Google Cloud environment. So there are many different services that we can directly use without the managing hassle or setting up networking, cabling stuff, and some other stuff. So it's what we are trying to accomplish right there. And uh, the environment provides us scaling opportunities. The scaling opportunities because we don't want to scale up always. We are sometimes trying to scale down to to make cost optimizations, and of course eliminating the hassle that's caused by physical management. So actually there are a lot of numbers that I think that should be useful, and I don't want to copy and paste them. You can just access them using Google Cloud's homepage, which is cloud.google.com. And there are different Excel stats here. And in short, a lot of different companies all over the world are utilizing Google Cloud to actually handle their workloads, their production environments, their test environments, even their developer or development environments. So there are even people who are developing their codes using their computers, but in Google Cloud as well. So you can think it an end-to-end environment to provide you development, staging, testing, and production environments. And there are some actually companies listed here, as well as their user stories or customer stories. So you can access how these companies are benefiting from Google Cloud, which services they are using, which profits they are benefiting from, and some other stuff as well. So I am keeping it here, and you can access after my talk to see the details. And after the study jam, you will know, oh, okay, I can use it, or it's not for now, but in the future I will definitely use it. So what it provides, actually, I am more DevOps guy, so I can
give you a lot of details in that field, but in short, if you are using or if you are thinking to use container technologies, Docker or Kubernetes in specific, Google Cloud provides a really nearly most up-to-date versions of Kubernetes. So you are just benefiting from the latest features, up-to-date features, bug fixes, or different enhancements of Kubernetes in Google Cloud environment. And if you are trying to, or if you are thinking to utilize serverless or learn serverless, Google Cloud has a service called Google Cloud Run, which is a really easy and enhanced version of serverless environment. And you can just serve your code. You can just deploy your code to end users with Google Cloud Run in a couple of seconds. And user interface is really easier than many different environments. So Google Cloud Run is a really great thing in Google Cloud that you can just use without any prior knowledge. And if you are trying to setting a network, but you are not really familiar with network things, or you don't want to deal with them, it's really easier in Google Cloud because just tagging your virtual machines or different resources and just defining some rules, but just only using labels, think them as some QR codes in your products, and afterwards Google Cloud will handle all the networking stuff for you. And if you are interested in data science, working on some data processing, or you are just producing some value from your data, there are really wonderful and many tools in Google Cloud you can just use without setting up anything in your computer, and it will handle all the stuff from storing data to producing different values from your data as well. These are some actually small number of the features Google Cloud provides to us, because there are a huge number of different features and services that are available on Google Cloud today. So how we can use it, how we can benefit from it? There are different options, because some people prefer using a web UI and just clicking or writing some things on a web environment. So if you are preferring that method, it's just an example project on Google Cloud, and in the left menu you can find a lot of different services that you can just click and use. And if you need a console access or terminal access here, just clicking this button will help you. You will see the details in the gem. So I'm just trying to show some features that I'm just trying to make you think that yes, that's here, and we can just try different things, and we can just try and maybe failure, maybe success, and there are a lot of different services right now. And second thing here, actually, if you are preferring using Google Cloud in your computer and you have a terminal screen, let's call black screen in that case, just installing a tool, Qwiklabs, called Qwiklabs, and writing commands is enough to manage everything in your terminal as well. So you don't have to stick with a web UI. You can use it from your computer's terminal as well, no matter you are on Windows, Linux, or macOS. And if you are trying to automate some things, if you are an automation guy, more than writing commands or clicking to some menus or links, you can use Terraform, Ansible, Chef Puppet, or some other automation stuff to automate everything from creating virtual machines, Kubernetes environments, serverless environments, to defining network rules, security things, or encryption of your data. So everything can be defined as a code as well, and infrastructure as a code
is also can also be used with Google Cloud in a great fashion as well. So these are some of the benefits you can just get from Google Cloud just by signing up and trying to use some features. And here are the information about me. You can just send a message or ask something to me. Don't hesitate, and thank you for your time. If you have any questions, I am glad to help you. Thank you. I now read the message. Okay, then I'm stopping my screen now. Okay, sir. Thank you. Yes. Thank you so much for your nice information and awesome information that you have provided to us. Thank you so much. We are glad to have you. Thank you. Thank you so much. Thanks. Have a good day. Have a good day. Thanks. So هله د چې تاسو د مستر ګورای د معلومات څخه ګټه اخیستلې وي چې د ډېر ښه معلومات وړاندې کړل درته. اوس راځو موږ د دې درمخه چې لاب ته ولاړ سو پر لیبونو باندې کار وکړو. تاسو ته اول باید کویکلابز وشي چې کویکلابز تاسو څنګه کولی شئ اکسس کولی شئ ځکه په د هنزا لیبونه چې دي دا په کویکلابز باندې دي. پر ګیټ سیټ باندې موږ پرې شو. ګیټ سیټ څخه وروسته موږ باید اول کویکلاب اکاونټونه جوړ کړو. خو زه دا په عملي ډول درته درښیم، پریکټیکل ډول درته درښیم چې څنګه کولی شئ تاسې کویکلاب اکاونټ جوړ کړئ. کویکلاب یو پلیټفارم دی چې په هغه څخه موږ کولی شو د ګوګل کلاود د پلیټفارم څخه استفاده وکړو. نو فقط تاسې لیکئ qwiklabs.com. زه الریډي ساین ان یم، ساین اوټ کېږم. تاسو ټوله جاین کلیک کوئ. د دې دمخه چې تاسو جاین کلیک کړئ اول خپل هغه ایمیل ادرس چې تاسو غواړئ د هغه سره کویکلابز جوړ کړئ هغه ساین ان کړئ. کوم ایمیل ادرس سره چې ساین ان سواست نو د هغه څخه وروسته تاسو جاین کلیک کړئ. جاین په دوه ډوله کولی شئ. یو د فورم ډک کړئ، فورم کې خپل معلومات انفارمیشن ورته ورکړئ او د هغه څخه وروسته اکاونټ کلیک کړئ. او بل ډول چې دی هغه کولی ساین ان وذ ګوګل کلیک کړئ. زما په فکر سره ساین ان وذ ګوګل ایزي دی. زه کلیک کوم ساین ان وذ ګوګل. د کوم اکاونټ سره زه غواړم په دغه اکاونټ باندې چې نوی اکاونټ دی زه کویکلاب اکاونټ جوړوم. د کویکلابس terms and conditions دی هغه تاسو اکسپټ کوئ. هغه درمخه I'm not a robot. اوس موږ کویکلاب اکاونټ ته ننوتلو داخل سولو. خو دلته موږ اوس کم کار نه کوو په خاطر د دې چې په کویکلاب په دې لیبونو باندې کار کول زموږ څخه کریډیټس غواړي چې هر کریډیټ د $1 سره مساوي دی. نو DSC ډیولپر سټوډنټ کلب موږ ته د زمینه برابر کړې ده چې موږ ته دی فری کریډیټ راکړي د یوې میاشتې لپاره 1 month چې دی فری سبسکرپشنز دی موږ ته راکړي. ما د دې ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو ته لینک پرېښود دی. تاسو ځئ هغه لینک راخلاصوئ، په هغه لینک کلیک کوئ او د هغه څخه وروسته کوډ استفاده کوئ. دا چې څنګه کوو هغه زه درته وایم. تاسو د لینک ما ثبت کړی دی. کاپی لینک تاسو راخلاصوئ. نه پوهېږم چې لینک ته څه مشکل پیښ شوی. دا لینک یوازې د یوې ورځې دپاره دی. ما په ویډیو سبسکرپشن کې مې ایښی دی
تاسې فقط لینک باندې کلیک کوئ، کویسټونه درته راځي، جي سی پي کویسټ ته دننوځئ او هلته دغه کوډ چې دلته شته دغه کوډ سره په واسطه باندې کلیک کوئ، هلته تاسو ته 1 منت فری سبسکرپشنز درکوي. خو تاسو باید لینک ته نن لاسرسی ولرئ، نن باید اکسس کړئ، ځکه دا لینک یوازې د نن ورځې لپاره اویلیبل دی، نور عمر دغه لینک ډي اکټیویټ کیږي. د لینک طریقه موږ وروسته در سره شیر کوم، زه یې ورچک کړم چې لینک ته څه مشکل پیښ شوی دی. اوس یاسر ستانکزي ته بلنه ورکوم چې هغه راسي ستاسو سره په لومړي لیب باندې کار وکړي چې دا کویکلاب ته فقط یو ټور دی. دی په دغه وخته پورې تاسو د کویکلاب یو ټور یو معلومات درته درکوي. زه لینک باندې ګورم چې لینک څه مشکل پیښ دی او بعد هغه وروسته در سره شریکوم. یاسر سلام، आवाज مې اوري؟ السلام علیکم یاسر جان. بله و یاسر جان आवाज راځي. علیم جان جوړ په خیر، هیله ده چې ټول روغ او جوړ بیاست، صحتمند بیاست. راځو ډایرکټ به ځو نو لیب ته به ځو. لیب ته ځو، سیزن ستا دی، سکرین اپ. سکرین به شیر شوی انشاءالله. راځو لکه څنګه چې مخکې حنیف جان هغه د مخکني معلوماتو پر بنسټ تاسو معلومات ورکړل چې څنګه کویکلاب ته داخلېدلی شو. دلته تاسو وینئ چې مثلا دلته موږ یو کویسټونه لرو او بل هندزان لیبونه لرو. کویسټونه مثلا کویسټونه کله چې څو هندزان لیب سره یو ځای شي یو مشخص ټاپک باندې وغږېږي نو دا کویسټ دی. اوس مثلا زموږ د نن ورځې ټاپک دا ګوګل کلاود ایزنشیل دی. مثلا زه دا کویسټ ته ور داخل کېږم. مثلا دلته تاسو وینئ چې د دې کویسټ په داخل کې موږ څو هندزان لیبونه لرو چې مثلا د کویکلاب په باره کې د ورچوال ماشین چې او داسې نور تقریبا 15 هندزان لیبونه لرو. نو دغه هندزان لیبونه چې سره یو ځای شي یو دانه کویسټ جوړي. د نن ورځې زموږ د کویسټ یا مثلا ایونټ چې تاسو ټول په خبر یاست چې مثلا د ګوګل کلاود ایزنشیل یا سټریجن په باره کې دی. د کلاود ایزنشیل په باره کې معلومات فقط زه دغه ورکوم. تاسو داسې فکر وکړئ چې مثلا موږ یو دانه کمپیوټر لرو، په کمپیوټر کې اپریټینګ سیستم لرو، مثلا هر نوع اوبنټو وي یا وینډوز وي یا لاینکس وي یا هر اپریټینګ سیستم چې تاسو استفاده کوئ. خو د دغه اپریټینګ سیستم په داخل تاسو کولای شئ چې د پروګرامونو څخه استفاده وکړئ. مثلا د ډاټابیس پروګرامونه وي، د نیټورکینګ لپاره استفاده کولای شئ، ډاټا انالایزیشن لپاره استفاده کولای شئ، اي آی وي ارتفیشل انټيليجنس، یعنې دغه ټول هغه سرویسونه تاسو په خپل کمپیوټر کې استفاده کولای شئ. عیناً دغه کانسپټ مشابهت یا یو شی دی د ګوګل کلاود د ایزنشیل سره چې مثلا د ګوګل کلاود تاسو ته دا اجازه درکوي چې تاسو ورې خپل د ځان لپاره یو کمپیوټر ورچوال کمپیوټر چې مثلا آنلاین ډول وي، تاسو هغه ته ضرورت وي هغه ته لاسرسی پیدا کړئ او هغه کار کوي مثلا د ساده کمپیوټر حیث. د کلاود ایزنشیل مخکنی کورسونه مثلا کله چې تاسو دا لیب مکمل کوئ یا دا هندزان لیبونه کوئ، پریریکوزیټ کورسونه ډېر چندان نه لري، فقط ستاسو څخه یو څه مخکنی پوهه د آی ټي په بخش کې غواړي او همدارنګه د کمانډ لاین په باره کې ځینې کمانډونه چې مثلا یا تاسو په اوبنټو یا لاینکس یا وینډوز کې کار کړی وي هغه ساده کمانډونه تاسو استفاده کړئ. نور خبرې به زه نه اوږدې کوم. راځو هغه اچور اف کویکلابس ان ګوګل کلاود پلیټفارم هندزان لیب ته زه وداخلېږم. زه مخکې ساین ان یم، دی به ما دغه هندزان لیب ته راولي. لکه څرنګه چې تاسو پوهېږئ دا هندزان لیب فقط د کویکلاب او ګوګل کلاود پلیټفارم یا هغه مصنوعي یا هغه ورچوال کمپیوټر چې ما تاسو ته وویل چې په ګوګل کلاود تاسو کولی شئ په آنلاین ډول د کمپیوټر څخه استفاده وکړئ، د هغه شیانو په باره کې معلومات راکوي. ځینې اساسي معلومات شته د دې هندزان لیب په باره کې چې دا هندزان لیب په مجموع کې 15 دقیقې وخت تاسو ته درکول کېږي چې دا کمپلیټ کړئ او فری دی. فری په دې معنا لري چې مثلا موږ کریډیټونه لرو، دا په وایي چې کریډیټ څه ته ویل کېږي، خو دا د دې هندزان لیب د مکمل کولو لپاره موږ څخه کم کریډیټ نه غواړي، یعنې هر څوک کولی چې په موږ ډول د هندزان لیب چې کمپلیټ کړي. او دلته تاسو دا جي اس پي 202 کوډ تاسو وینئ، دا د دغه لیب کوډ دی. مثلا که چیرې دا تاسو پر انټرنیټ باندې سرچ کړئ پر براوزر باندې دغه لیب په باره کې تاسو ته مکمل معلومات درکوي چې مثلا دا لیب د څه په باره کې دی او څنګه استفاده کېږي. د دې لیب اوورویو ته راځو. په دې لیب کې موږ عمومي کانسپټ یا عمومي رغېدنه پر جي سی پي یا ګوګل کلاود پلیټفارم باندې کوو چې دا چیز دی.
مخکې ما درته وویل چې ګوګل کلاوډ پلیټفارم دا فقط یو سوټ یا یو کیس یا یو بسته ده د ګوګل د سرویسونو لپاره چې مثلا موږ په هغه کې کولی شو کمپیوټر استفاده کړو د هغه کمپیوټر په داخل کې مثلا موږ کولی شو د نیټورکینګ ای پی آیونو او ای آی سرویسونه همدارنګه د کمپیوټر بیگ ډاټا سرویسونه او داسې مختلف نوع سرویسونه موږ کولی شو په انلاین ډول د ګوګل کلاوډ د پلیټفارم څخه کیش کړو استفاده وکړو. د دې لیب په سرته رسولو سره به موږ پوهېدلو چې کویکلاب چیش دي، همدارنګه جي سی پي کانسل چیش دي او په جي سی پي کې پروجیکټس چیش دي، نیویګیشن مینیو چیش ده په جي سی پي کې او آی ای ام یا مثلا موږ ته وایي چې آیډنټیټي اینډ اکسس منیجمنټ چیش دي او همدارنګه د ګوګل کلاوډ لپاره جي کلاوډ کمانډ موږ لرو چې دا څنګه موږ کولی شو ځینې بیسیکس کمانډونه مثلا ټچ نانو کیټ چې زما سره ملګری محمد حمید نوید احمد همتمل دی هغه به زما سره همکاري وکړي تر څو د دې لیب په بشپړتیا کې موږ ځنډ ونه کړو. پریریکویزیټ کورس فقط دلته زموږ څخه کوم مخکینی کورس نه غواړي چې مثلا موږ داسې لوړ کورس کړی وي، فقط دا یو معلوماتي لیب دی د چیش په باره کې چې د کویکلاب په باره کې تاسو معلومات درکوي، همدارنګه د ګوګل کلاوډ پلیټفارم په باره کې وایي که چیرې تاسو مخکې نه مخکې کوم معلومات ولرئ د دې شیانو په اړه تاسو کولی چې نور هغه ځان لیبونه کمپلیټ کړئ چې دغه لینکونه یې تاسو لاندې وینئ. راځو پر موضوع باندې غږېږو چې ګوګل کلاوډ فنډامنټلز څه دي. په ګوګل کلاوډ فنډامنټلز کې ډېر اساسي مفاهیم یې فقط دغه یو څلور اپشن چې سټارټ لیب څه دي، کریډیټ څه دي، ټایم څه دي او سکور څه دي. مثلا تاسو دغه صفحه وینئ دلته مثلا اساسي مفهوم مثلا په کویکلاب په هنزان لیب کې فقط د سټارټ لیب څخه مطلب دا دی یعنې کله چې تاسو د صفحې ته ساین ان کولی لیب تاسو غواړئ سټارټ کې د سټارټ په لیب بټن باندې کلیک کوئ نو دا لیب موږ ته چیش کېږي سټارټ کېږي خلاص. او د ټایمر څخه مطلب دا دی چې مثلا کله زه د لیب سټارټ کوم نو دغه هر لیب د ځان لپاره مشخص وخت دی، نو دغه وخت به د صفر خواته تقرب شروع کړي. کله چې وخت ختم شي که چیرې تاسو هغه کویکلاب مخکې د مخکې تر دې وخت ختم شوی تکمیل کړی نه وي نو هغه ټوله لاسته راوړنې به مو له منځه ولاړ شي او تاسو مجبور یې چې بیرته د سره به کریډیټ مصرفوئ او بیرته به د سره د هنزان لیب اخلئ. او تر هغه یو بل مهمه خبره مثلا کریډیټ چی شته د هنزان لیبونو اکثره داسې لیبونه شته چې مثلا موږ ورچوال ماشین لپاره وایي یا نور د دې له خاطر چې موږ هغه لیبونه واخلو نو موږ کریډیټ ته ضرورت لرو. کریډیټ عیناً موږ وایي چې دا مساوي دي د $1 سره، البته په دې کویکلاب کې چې د دې په واسطه موږ کولی شو کورسونه واخلو. موږ مختلف نوع کورسونه لرو چې فنډامنټل لیول کاسټ 15 کریډیټ دی یا $15 مثال، اډوانس لیبونه لرو چې 1 کریډیټ غواړي او ایکسپرت یا ماهر انسان لپاره مثلا تاسو پیدا یاست ان شاء الله. راځو بل موضوع ته چې مثلا موږ څنګه کولی شو کریډیټ خریداري کړو. د کریډیټ د خریداري لپاره تر ټولو اسانه طریقه مثلا پیج ته زه ساین ان کېږم پر سټارټ لیب بټن باندې زه چیز کوم کلیک کوم، زه مخکې د مخکې زما سره 200 کریډیټ شته نو زه که چیرې سټارټ لیب باندې کلیک وکړم بیا هغه وخت شروع کوي. خو که چیرې تاسې په سټارټ لیب باندې کلیک وکړئ نو دلته تاسې دغه صفحه وینئ چې مثلا دا داسې صفحې ته راځي تاسې ډایرکټ هغه پیج ته معرفي کوي چې تاسو غواړئ چې هلته کریډیټ رانیسي. هلته د کریډیټ مختلف بندلونه شته چې تاسو غواړئ څونه کریډیټ په څونه پیسو رانیسي او وروسته د هغه پیمنټ ټوله د شی له لارې تاسو کولی شئ کریډیټ کارت لري او آنلاین ډول تاسو خریداري کولی شئ. کله چې کریډیټ خریداري تاسو بیرته دا پیج ته راهنما کېږئ او راځئ. راځو فقط نور چې هغه پیمنټ تاسې وکړئ اتومات تاسې هغه لیب چیش کېږي سټارټ کېږي او وخت مو په حسابېدو شروع کېږي. زه راځم فقط مثلا تاسې هلته هغه مخکینۍ خبرې دي چې د هر لیب لپاره مثلا کریډیټونو ته ضرورت شته. مثلا تاسې یو لیب دلته دومه خبره ده چې تاسې یو لیب په 2 طریقو شروع کولی شئ. یو د کریډیټ له لارې چې باید کریډیټ مصرف کړئ او بل موږ اکسس کوډونه لرو، یعنې کېدلی شي چې د ګوګل د کمپنۍ لخوا یا ګوګل کلاوډ د کمپنۍ لخوا تاسو ته یو مشخص یو کوډ درکول شوی وي چې هغه کوډ تاسې انټر کړئ بیا تاسې کولی شئ چې د هغه لیبونو څخه چیش وکړئ استفاده وکړئ. نو فقط او بل خبره دلته داسې ده چې زه به د لیب سټارټ کړم
تاسو دلته وینئ چې لیب سټارټ شو، هغه بټن په اند لیب باندې واچوئ او حساب شروع شو. او خو تاسو یو تر ټولو مهمه خبره مو باید پام وي، کله چې د هندان لیبونه تاسو شروع کوئ پر اند لیب بټن باندې تر هغه وخت پورې کلیک مه کوئ تر څو تاسو د ټوله لیب ختم کړی نه وي. یعنې که چیرې تاسو د هغه د مخه ختم کړئ نو هغه څه کارونه چې تاسو کړي دي هغه ټوله له منځه ځي او هغه کریډیټ چې مصرف کړي دي هغه هم بېهوده ځي. نو تاسو مجبور یې چې بیرته د سره به کریډیټ مصرف کوئ او بیرته به هغه لیب ته راځي او بیرته به د سره سټارټ کوئ. راځو دلته د هر لیب د عنوانونو تر اخر دلته کویزونه زموږ څخه اخیستل کېږي چې مثلا موږ څونه پوهېدلي یو. دلته یو مثال هغه چې جوابه پوښتنې دي. مثال وایي this build a temporary environment in GCP. وایي دلته د لاندې اپشنونو څخه وایي یو اپشن داسې اپشن دی چې موږ ته په GCP یا ګوګل کلاود پلیټفارم کې زموږ ته یو ټمپرري یا موقت ډول انوایرمنټ جوړوي چې موږ هغه پریکټیکل کارونه پکې وکړو. تاسو ته معلوم چې ما مخکې وایي چې سټارټ بټن باندې موږ کلیک وکړو نو زموږ لیب شروع کېږي. زه دا انتخابوم، سبمیټ کوم، پوښتنه صحیح وه. راځو دومې پوښتنې ته. وایي نو بله پوښتنه داسې ده، وایي once the timer reaches to 000 you will lose access to your temporary GCP environment. وایي کله چې دغه ستاسې وخت پوره سي نو تاسو هغه خپله ټوله اکسس او هغه temporary GCP پلیټفارم ته چیش کوئ له لاسه ورکوئ. ما مخکې تاسو وایي چې صفر سي وخت مو ختم سي، یعنې هغه ټوله ستاسې کار چیش کېږي له منځه ځي که چیرې تاسو هغه خپل لیب ختم کړی نو دا پوښتنه هم چې شته ترو ده. او بل وایي some labs have tracking which scores your completion of hands-on lab activity. د دې څه مطلب دا دی موږ په دغه کویکلب کې داسې لیبونه لرو چې که چیرې موږ هغه کمپلیټ نو برته د ګیفت په ډول موږ ته یو څو کریډیټه برته راکول کېږي چې دغه کریډیټونه موږ کولی شو د ټراکینګ په واسطه وکړو. یعنې دغه ځینې لیبونه ټراکینګ میتود یا فیچر لري او خود یې لري دا به هم ترې سي. او بله پوښتنه داسې ده چې وایي in order to receive completion credit for a lab that has tracking you must complete the required hands-on lab activities. وایي د دې له خاطره چې تاسې هغه کریډیټ ترلاسه کړئ تر څو تاسې پوه شئ چې د هندان لیبونه تاسې مثلا هغه کریډیټ چې پرته تاسې د ګیفت په ډول درکول کېږي آیا ضروري ده چې باید هغه هندان لیب باید تر اخره پورې ختم کړو؟ او بالکل صحیح ده، باید موږ هندان لیب تر پایه پورې ورسو تر څو بیرته موږ ته په مقابل کې هغه کریډیټ راکول شي. نو زه ترو صحیح کوم، پوښتنه صحیح ده. راځو بل عنوان ته راځو چې مثلا موږ مخکې په کویکلب باندې ورغېږو، اوس پر جي سي پي باندې غږېږو. په جي سي پي باندې جي سي پي کانسل دی چې شي جي سي پي کانسل مثلا موږ هغه مخکې ته وایو چې مثلا هغه پلیټفارم دی چې تاسو ورې کولی شئ د ګوګل کلاود د سرویسونو څخه استفاده وکړئ، مثلا کمپیوټینګ، نیټورکینګ، اي آی او داسې څخه. راځو دلته کی ټرمز یا هغه اساسي مفاهیمې لولو. دلته چې ما هغه کوډ یا هغه کورس را سټارټ کړئ نو تاسو دلته ویلي چې دلته ورڅنګ ته یو پینل راخلاص چې مثلا اوګه دلته ځینې اپشنونه لري، مثلا ما ته یوزر نیم راکول شو، پاسورډ راکول شو او د جي سي پي پروجیکټ چې ما ته هلته جوړېږي په ګوګل کلاود پلیټفارم کې هغه کوډ ما ته راکول شو. دا هر یو ځان ته مشخص وظیفې لري چې مثلا دا چې څه لپاره کارېږي هغه شیان ټوله دلته تشریح شوي دي. فقط راځو جي سي پي آی ډي چې شته مثلا موږ مخکې د دې راځو چې جي سي پي آی پي آی ډي تشریح کړو. راځو جي سي پي پروجیکټ چې شته جي سي پي پروجیکټ موږ داسې تعریفولی شو یا داسې پېژندلی شو چې فقط دا یو مجموعه ده د ګوګل کلاود د سرویسونو چې د دې په واسطه موږ کولی شو د ګوګل کلاود د سرویسونو څخه چې هغه په هر بخش کې شوي استفاده وکړو. مثلا داسې یو پروجیکټ عینا داسې لکه یو وینډو لکه یو کمپیوټر کې چې موږ اپریټینګ سیسټم کاروو، په هغه کمپیوټر کې مثلا ډاټابیسونه وي، د نیټورک اپلیکیشنونه وي، مثلا د اي آی په باره کې سرویسونه وي، مکمل ټوله شیان استفاده کولی شو. مثلا دلته یوزر نیم او پاسورډ دی چې یوزر نیم او پاسورډ څخه مطلب دا دی چې یوزر نیم او پاسورډ په واسطه موږ کولی شو چې هغه خپل مشخص ګوګل کلاود پلیټفارم یا هغه ورچوال کمپیوټر ته ورته داخل شي چې مثلا دا د IAM یا مثلا آیډنټیټي اینډ اکسس منیجمنت سرویس په واسطه دا کېږي چې د دې وظیفه دا ده چې مثلا موږ ته یوزر نیم او پاسورډ راځي. زه اوس راځم غواړم چې مثلا د خپل مصنوعي کمپیوټر ته چې اوس ماته په ګوګل کلاود کې جوړېږي زه باید داخل شم. فقط ډېر اسانه دی، دلته راځو اوپن ګوګل کانسل باندې کلیک کوو. تاسو وینئ چې موږ بل صفحې ته ځو
د دې صفحې په داخلېدلو سره تاسو غواړئ چې مثلا پر کوم اکاونټ باندې داخلېږئ، زه ورته وایم چې زه خپل پر اکاونټ باندې، البته دلته خو مثلا موږ خپل مخکنی ایمیل ادرسونه لرو، نو د دغه ایمیل ادرسونو څخه موږ استفاده نشو کولی ځکه دا ثبت نه دي. نو موږ په کویکلاب کې یو ټمپرري ډول یوزر نیم او پاسورډ راکول کېږي، په دې په واسطه موږ کولی شو د یوزر نیم او ګوګل کلاود پلیټفارم څخه چې شي وکړو استفاده وکړو. یو څه زه راځم یوز انادر اکاونټ وایم، دلته زه فقط راځم هغه مخکنی کم کوډ چې ماته راکول شوی دی زه هغه چیش کوم، کاپي کوم، د یوزر نیم په بخش کې زه هغه پیسټ کوم، زه نیکسټ وهم تر څو زه خپل ګوګل کلاود پلیټفارم ته داخل شم. زما څخه پاسورډ غواړي، زه راځم پاسورډ هم چیش کوم، کاپي کوم او دلته یې پیسټ کوم. فقط وروسته څخه تاسې دلته وایي چې مثلا تاسې د ګوګل کلاود د هغه کم قواعد او اصول سره بلد یاست او غواړئ چې هغه اکسپټ کړي، بل یې واکسپټوئ چې مثلا یعنې کله چې موږ اکسپټ کړو نو مخکې یو بل صفحې ته راځي چې مثلا دا د اپډیټ صفحه ده، تاسې ته غواړي چې مثلا تاسې ته فون او ایمیل ادرسونه چې تاسې ورکړي دي پکې اپډیټ راولي، یا زه نه غواړم دا په ټمپرري ډول دی، زه هیڅ اپډیټ نه لرم، کنفرم کوم ځمه. اوس به موږ ته جی سی پی یا ګوګل کلاود پلیټفارم کانسل به موږ ته راخلاصي. یعنې دقیقاً دغه هغه ځای دی چې مثلا موږ کولی شو د دې په واسطه هغه ورچوال ډول یو اپریټینګ سیسټم یا یو کمپیوټر په مطلق ډول موږ چې شو استفاده وکړو. خو کله چې تاسې خپل ایمیل پاسورډ راکړئ نو دغسې یو صفحې ته راځئ، په دې صفحه کې فقط تاسو ته ښه راغلاست ویل کېږي او تاسې هغه هیواد پوښتي چې تاسې د کوم ځای څخه ساین ان یاست. متاسفانه زموږ افغانستان ته دا اوسه پورې د هغه سره ځان نه دی اتورایز کړی، نو موږ از اګزامپل یو بل هیواد زه البانیا انتخابوم او د ټولو ګوګل د ټولو ټرم او پالیسیان سره زه اګریم او لاندې ایمیل اپډیټ اپشن داسې کار کوي که چیرې هر وخت تاسې خپل په ایمیل ادرس باندې ساین ان سئ چې یعنې مثلا په اصلي ډول تاسې رانیسئ دغه جی سی پی، نو تاسې غواړئ چې ځینې تغییرات یا نوي فیچرونه چې اضافه کېږي یا کم کارونه چې کېږي دا دې متواتر ډول ماته په ایمیل ادرس نوټیفیکیشنونه راکړي. نو زه دا نه انتخابوم د دې له خاطره چې دا خو یو موقتي ایکسپایر کېږي. زه اګری کوم کنټینیو بټن باندې کلیک کوم، د ولاړ سي اوس تاسو وینئ چې دغه هغه جی سی پی یا ګوګل کلاود پلیټفارم چې دغه د دې په اساس موږ کولای شو مکمل د ګوګل کلاود د ټولو سرویسونو څخه استفاده وکړو. تاسو دلته وینئ چې د پروجیکټ انفو د پروجیکټ د ځان لپاره مشخص ما تاسو ته وایي چې پروجیکټ د سرویسونو یو مجموعه ده چې موږ کولای شو د هغه څخه استفاده وکړو. مثلا دلته موږ پروجیکټ نیم لرو، پروجیکټ آی ډي لرو او پروجیکټ نمبر لرو. راځو د کویکلاب هغه کورس ته ادامه ورکوو چې مثلا هغه چې دلته ټوله تاسو سټیپ بای سټیپ تشریح شوي، زه ساین ان شولم، د هغه څخه وروسته هغه پاسورډ ما وروالی، بیا هغه ټرم او پالیسیانې ما اکسپټ کړلې، د هغه څخه وروسته زه رالم هغه عمومي جی سی پی پیج ته سي تر دې ځایه پورې موږ صحیح ولاړلو. اوس دلته بیا زما څخه یو امتحان اخیستل کېږي چې مثلا سوالونه دي هغسې وایي what field is not found in connection detail panel. تاسو دا بغل ته چې وینئ دا د connection panel detail ټیبل دی چې د دې په اساس موږ جی سی پي سره کنیکټ کېږي. وایي کم فیلډ دي چې په دې فیلډونو کې نه وینو. اوس سیسټم اډمین نشته په دې کې، نو سیسټم اډمین چې یو داسې فیلډ دی چې په هغه connection detail panel کې نه لیدل کېږي. زه دا سبمیټ کوم، پوښتنه صحیح وه او وروسته پوښتنه ده وایي the user name in connection detail panel which resemble دغه account is a GCP IAM identity. مثلا وایي تاسو چې هغه یوزر نیم او پاسورډ په دغه لاګین پیج کې تاسو وایي دا ټوله د جی سی پی یا ګوګل کلاود پلیټفارم آیډنټیټي and access management
آیډنټیټي هغه یو بخش دی و مثلا ما مخکې ویل چې پاسورډ او یوزر نیم د IAM یو بخش دی زه دا ترو کوم سیف ګوګل پروجیکټ چې د دې څخه تیریږي او وروسته د پروجیکټ انفو په اړه کې موږ غوښتل چې د پروجیکټ په اړه کې موږ معلومات راکوي کچېرې موږ راسو دلته د پروجیکټ وروسته چې د پروجیکټ نیم زه پر دې باندې کلیک وکړم دلته د ریسنت ټیب کې فقط هغه ځکه چې اوسنۍ ساين یم دغه پروژه ما ته راښکاره کوي چې دا زما پروژه ده او که چیرې هلته راسو نو دلته تاسو ټول هغه پروژې وینئ چې د جوړ شوي پروژې دي د کویکلاب لپاره فقط پر دې باندې کوم کلیک او کار نه لرو ځکه چې وروسته بیا کېدلی شي نور فیچرونو ته موږ ضرورت پیدا کړو چې کوم تغییرات پکې راغلي دي هغه خبرې دلته هم شوي دي فقط چې مثلا موږ څنګه کولی شو د هغه څخه استفاده وکړو وروسته هغه پوښتنې دي چې مثلا بیا دغسې د معلوماتو په باره کې زموږ څه پوښتنې غواړي چې دلته اوله پوښتنه ده وایي an organizing entity for anything you build with the Google Cloud platform وایي هغه یو organization entity کوم entity و چې تاسو د هغه په واسطه Google Cloud platform چې کوئ جوړوئ نو موږ وایو چې GCP ته چې د دې په واسطه موږ کولی شو یو organization entity جوړ کړو تر څو د Google Cloud platform د سرویسونو څخه موږ استفاده وکړو زه سبمیټ کوم راځو مخته ځو why Qwiklab resources is shared yani read only with all Qwiklab users meaning you won't be able to delete or modify it د دې څخه مطلب دا دی کله چې تاسو په د Qwiklab سایت کې د لیبونو سره کار کوئ نو وای دا فقط ریډ اونلی دی د دې په کانټینټ او نورو شان کې چې مثلا تاسو دغه تست د موقع ډول GCP درته جوړوي په دې کې تاسو کوم تغییر او ډیلیشن نشئ کولی او دقیقاً دا ټمپرری دی فقط دا ستاسو د پریکټیس لپاره جوړیږي نور کوم موډیفیکیشن او ډیلیشن تاسو نشئ کولی نو زه تروسی کوم سبمیټ کوم صحیح ده او بل پوښتنه دا ده چې Qwiklab resources is the project where you run all of your lab steps why Qwiklab resources وای دا هغه پروژه د کوم چې تاسو کولی شئ خپل د لیب ټول سټیپونه دلته ران کړئ دا غلطه ده موږ مخکې وایو چې Qwiklab فقط د یو کتاب په حیث ستاسو سره کومک کوي چې د ګوګل کلاود څخه موږ څنګه استفاده وکړو د سرویسونو څخه نور هغه ټول عملي سټیپونه تاسو کولی شئ چې په GCP کې هغه موقع ډول چې دلته انوایرمنټ تاسو جوړیږي دلته استفاده وکړئ نو فقط هغه په واسطه استفاده کوئ زه فالس نیسم سبمیټ کوم تاسو وینئ چې سوال صحیح و نو تر دغه ځای پورې خدای دې وکړي چې تاسو به پوه شوي یاست نو راځو په د دې بخش په ادامه کې موږ زما ملګري زما سره نوید احمد همتمل دی هغه به تاسو ته نور د لیب نور معلومات درکړي چې موږ څنګه کولی شو د لیب نور مخته یوسو نوید جان السلام علیکم هیله لرم جوړ یاست نن تاسو څخه مننه بلې هو اورم راځم زه خپل سکرین شیر کوم حنیف جان سکرین شیر دی بلې هو سکرین دی شیر دی نوید جان مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم راځو دا چې وخت کم دی نو په ډېر تیزی سره باید د پاتې سوالونو ته جواب ورکړو په د GCP کې بله برخه هم د نیویګیشن مینیو او سرویسونو ده کله چې GCP ته راسي تاسو په مخکې GCP یا ګوګل کلاود پلیټفارم خلاص کړي که پر دغه درو لیکو باندې کلیک وکړئ نو موږ ته مینیو راخلاصیږي چې په دغه مینیو کې د ګوګل کلاود ټول سرویسونه موجود دي هغه که کمپیوټر دي هغه که آرټیفیشل انټیلیجنس دي او نورې برخې دي د دې څخه وروسته راځو په دې مینیو کې مخکې هم ځینې شیان شته چې په دې مینیو کې کمپیوټر سټوریج او نیټورکینګ دا ټوله موضوعګانې وي د هغه څخه وروسته راځو رولونه او پرمیشنونه وایو په همدې مینیو کې IAM چې مخکې یاسر هم پر دې باندې خبرې وکړې که چیرې IAM ته راسو پر IAM باندې کلیک وکړو نو په دې ځای کې موږ کولی شو چې د ټولو یوزرانو هغه یوزر نیم او پاسورډ ووینو او دغه پرمیشنونه ورته چینج کوو مثلا که یو څوک ویور وي یا ایډیټر وي کولی شو هغه اونر ته واړوو نو اوس په دې ځای کې کوم یوزر چې موږ ته راکول شوی دی دا د یوزر نوم دی student 00 Qwiklabs.net راځو دا یوزر پکې پیدا کوو دا هغه یوزر دی چې اوس زه پر همدغه یوزر ګوګل کلاود پلیټفارم ته داخل یم همدا یوزر د دې تر ټولو په پای کې موجود دی چې د یوازې د ایډیټر او د ویور حق لري یعنې یوازې کولی شي چې پروجیکټ وویني او په هغه کې ایډیټ وکړي یا تغیرات پکې راولي د دې څخه هم راتېرېږم دغه ټول کارونه و چې دوی کړي وه بله خبره یې کړې دی چې وایي په دې کې درې ډوله رولونه موجود دي چې یو ویور دی ایډیټر دی او اونر دی چې ویور یوازې کولی شي پروجیکټونه وویني ایډیټر کولی شي چې پروجیکټونه موډیفای کړي یا تغیرات پکې راولي او اونر کولی شي چې نور یوزران و د GCP ته رااډ کړي و دا پروجیکټ ته یا د همدې پروجیکټ څخه وباسي
نو په دې رولونو په اړه مو خبرې وکړې چې ډېره ساده خبره وه. راځو ځینې پوښتنې کړې دي چې هغو پوښتنو ته جوابونه ورکوو. وایي هغه څه دي چې تاسو د هغه لارې کولی شئ چې د ګوګل کلاوډ پلیټفارم ټوله سرویسونه ته لاسرسی ولرئ. نو مخکې مو وویله چې هغه نیویګیشن مینیو وه چې په نیویګیشن مینیو کې ټوله سرویسونه موجود وه. د هغه څخه وروسته راځو وایي پریمیټیو رولونه چې دي پروژې لیول پرمیشنونه دي چې تاسو په هغه سره کولی شئ د پروژې کنټرول اکسس منیجمنټ کوي. نو دا خبره هم صحیح ده ځکه موږ 3 ډوله رولونه درلودله چې هغه ویو ایډیټ او اونر رول و چې دغه ډول په واسطه موږ کولی شوی چې د پروژې هغه منیجمنټ د کنټرول اکسس منیجمنټ یې وکړو. نو دا ورته ټرو کوم او سبمیټ کوم یې. دغه څخه وروسته وایي هغه څوک دی چې د لیدلو سربیره کولی شي په پروژه کې موډیفیکیشن یا تغییرات هم راولي. نو هغه ته موږ ایډیټر وایي ځکه مخکې مو ویلې چې ایډیټر کولی شي هغه موډیفیکیشن هم وکړي. دغه څخه وروسته راځو د اے پی آی برخې ته. اے پی آی چې دی په ګوګل کلاوډ کې که چیرې تاسو غواړئ ځان ته یو اپلیکیشن جوړ کړئ چې د هغه په واسطه سره د ګوګل ځینې اپلیکیشنونو اے پی آی ته لاسرسی ولرئ. مثلا زه غواړم یو اپلیکیشن جوړ کړم چې هغه اپلیکیشن ته زما ټوله د جیمیل ایمیلونه راځي. نو د دې لپاره تاسو باید په ګوګل کلاوډ کې د جیمیل کوم اے پی آی چې دی هغه انیبل کړئ. نو د اے پی آی د لاسرسي لپاره بیا راځو نیویګیشن مینیو ته ځکه موږ وویل چې ټوله سرویسونه د ګوګل کلاوډ چې دي په همدغه نیویګیشن مینیو کې پیدا کېږي. نو د اے پی آی او سرویسز برخې ته راځو پر لایبرري باندې کلیک وهو ترڅو موږ و همدغه اے پی آی ته ورسوي. نو کله چې اے پی آی ته ور داخل شولو دې دلته ویلي دي هر اے پی آی چې تاسو کاروئ وایي هغه باید انیبل کړئ. نو زه به همدلته راسم زه غواړم د جیمیل پر اے پی آی باندې کار وکړم. نو په همدغه لیست کې اے پی آی پیدا کړئ یا ساده په سرچ کې ورکړئ. زه به لږ پورته ولاړ شم د جیمیل په نامه سره اے پی آی ستا کلیک پر وهم همدغه اے پی آی انیبل کوم. د انیبل لپاره په دې ځای کې همدا ډول یو بټن موجود دی. پر دې بټن چې کله کلیک وکړئ نو بیا تاسو ته هماغه اے پی آی انیبل کېږي. نو زه پر همدغه بټن باندې کلیک وکړم همدا اے پی آی به انیبل شي. که چیرې د دې اے پی آی په اړه نور معلومات غواړئ په همدغه ځای کې ډاکومنټیشن سپورټ او ټوله شیان موجود دي. نو د دې برخې څخه هم تېرېږو. راځو بیا همدغه پوښتنې ته جواب ورکوو. یوه بله مهمه خبره چې دوی په دغه لوړو خطونو کې کړې وه که تاسو د کویکلیب د لارې و جي سی پي ته ورداخلېږئ نو اړتیا نشته د کویکلیب کوم اے پی آی چې دی هغه په جي سی پي کې فعاله کړئ. یعنې کویکلیب بې له دې چې اے پی آی فعاله شي خپله کار کوي. نو دا خبره دلته دوی ویلي دي وین یو سټارټ انیبل کویکلیبس یو نیډ ټو انیبل اے پی آیز. وایي تاسې باید هماغه اے پی آی فعاله کړئ. نو موږ ورته وایو چې دا خبره غلطه ده. د دې څخه وروسته راځو اخرنۍ برخه کلاوډ شیل دی. په کلاوډ شیل کې موږ کولی شو چې دا د جي سی پي شیل دی په همدې کې د لینوکس ځینې کمانډونه رن کړو هلته ځان ته ورچوال ماشینونه او شیان جوړ کړو. نو راځو په دې کې ځینې هغه ساده کمانډونه دي چې هغه رن کوو. زه به لومړنی کلاوډ شیل راخلاص کړم پر اکټیویټ کلاوډ شیل به کلیک وکړم. همدلته په دې بار کې آیکن شته دی به په څو شیبو کې اکټیویټ شي. راځو پر دې کنټینیو باندې کلیک وهم د څو ثانیې غواړي په هغه وخت کې بیا فعال کېږي. راځو په دې کلاوډ شیل کې ځینې کمانډونه دي لکه جی کلاوډ اترایزیشن لیست دی دغه رقم ټچ دی ال اس دی ریډمی دی چې دغه ټوله کمانډونه به اوس هملته تطبیق کړو. کله چې مو دا کار وکړي نو نور زموږ همدغه هینډز آن لیب پای ته ورسېدی. نو راځو د یو څو ثانیې غواړي چې په همدغه وخت کې پای ته ورسېږي. که چیرې تاسو د لینکس د ټرمینال سره بلد یاست نو همدلته موږ کولی شو چې د لینکس ټوله کمانډونه رن کړو او دغه ترڅنګ کولی شو د کلاوډ شیل ځینې کمانډونه هم رن کړو. یعنې دلته موږ 2 ډوله کمانډونه رنولی شو چې یو د کلاوډ پر اړه لري چې لومړنی کوم کمانډ چې و چې په جي کلاوډ سره شروع شوی و هغه د کلاوډ کمانډ دی او هغه پاتې نور کمانډونه ټوله د لینوکس کمانډ دی. که تاسو په دې ځای کې وګورئ لومړنی کمانډ په جي کلاوډ سره شروع شوی دی. یعنې دا معنا لري چې دغه کمانډ چې دی دا په کلاوډ پورې اړه لري. همدا دی زما شیل فعاله شو. نو زه لومړنی کمانډ وبخښئ زه به ژبه انګلیسي ته واړوم. لومړنی کمانډ د جي کلاوډ اترایزیشن لیست دی. د دې کمانډ په واسطه سره موږ کولی شو چې ووینو چې پر کوم یوزر باندې زه اوس په کلاوډ ته داخل یم. نو همدا کمانډ ورکوم وروسته انټر وهم. نو وروسته به زما د یوزر نوم راښکاره کړي چې پر دغه یوزر باندې تاسو کلاوډ ته داخل شوي یاست. دغه څخه وروسته د پی ډبلیو ډي په واسطه سره کولی شو وګورو چې په کوم ډایرکټري کې یو په کوم فولډر کې یو. موږ همدا د هوم په نامه سره زما د یوزر په نامه یو فولډر جوړ شوی دی موږ هلته یو. راځو د ټچ په واسطه سره یو فایل جوړوم. ټچ فایل انټر کوم. راځو ال اس کو چې لیست کو چې فایل موجود دی که یا بل هو فایل موجود دی. اوس راځو په همدغه فایل کې په نانو په ایډیټر کې راخلاصوو او په همدغه کې یو خط لیکو. نو زه په همدغه ځای باندې DSC BIHE په کې ولیکم. هر خط چې لیکئ تاسو کولی شئ خو د ټیسټ لپاره زه اوس همدا لیکم. نو پر کنټرول او باندې کلیک وکړو تر څو انټر ووهو ثبت کړو. وروسته کنټرول ایکس وهو د همدغه ځای څخه وځو
اوس راځو د کیټ کمانډ په واسطه سره کولی شو همدغه فایل ووینو چې په همدغه فایل کې چې شی موجود دی نو DSC بیا IHE به پکې کې لیکل شوی وي نو زموږ همدا لیب پای ته ورسېدی کله چې مو لیب پای ته ورسوي پر اینډ لیب باندې کلیک وکړئ اوکې کې نو همدغه لیب ستاسو ته پای ته ورسېږي نور کومه خبره پکې کې نشته مهرباني حنیف خانه ډیره زیاته مننه د یاسر جان او نوی جان څخه ډیره مننه چې لومړنۍ لیبې چې په دې کې د کویکلاب ټور موجود وو خپل ګوګل کنسول کې ټور موجود وو چې څنګه راخلاصولی شو څنګه تاسو کولی شئ کلاود شیل اوپن کړئ او څنګه کولی شئ په هغه کې یو بیسیک کمانډز رن کړئ ډیره زیاته مننه کورم ودان مخکې مو پر لینک باندې ټرای وکړئ چې لینک راخلاص کړو خو لینک یو مشکل درلودی چې دا ډیر مهم دی تاسو کولی شئ د دې لارې کویکلابس ته اکسس پیدا کړئ 1 month free subscription پیدا کړئ زه بیا هغه درته تکراروم سکرین شیر کوم در سره د همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې کله چې تاسو دا ویډیو ته راسئ په ډسکرپشن کې وګورئ موږ لینک پرې ایښی دی او هغه ګایډلاین مې ورسره لیکلی فقط تاسو پر لینک باندې کلیک کوئ او تاسو د کویکلاب دې صفحې ته راځئ چې په دې کې به تاسو د کویکلاب مختلف کویسټ ووینئ انټرنیټ ساکس افغانستان کې مشکل دی چې د انټرنیټ ډېر لوی مشکل دی خدای دې وکړي چې حل شي زموږ کوم لیب کویسټ باندې چې کار کوو هغه د GCP ایسنشلز په نامه سره دی ګوګل کلاود ایسنشلز دی نو اوس انرول بټن راځي بیا پر هغه کلیک کوو چې موږ انرول وکړو انرول تاسو په یاد ولرئ چې دغه لیب باندې موږ په کلاود ټیلیګرام باندې دلته کار کوو انرول کلیک کوئ او تاسو ډایرکټ د صفحې ته راځئ ما که چیرې تاسو الریډي انرول کړي وو مخکې خو انرول به تاسو ایسته کړي اوس چې انرول مې وکړي تاسو دا کلاس ته د انرول وسئ اوس تاسو کولی شئ دلته کوډ تاسو څخه غواړي کوډ به تاسو بیرته ویډیو ته راسئ ویډیو ډسکرپشن کې وګورئ موږ دلته کوډ پیسټ کړی دی فقط په دا کوډ کاپي کړئ او دا صفحې ته ورسئ په دې ځای کې هغه کوډ پیسټ کوئ کوډ چې مې کله پیسټ کړئ I'm not a robot کلیک کړئ او سبمټ یې کړئ ډن اوس تاسو 1 month free access لري و GCP essentials lab ته تاسو په دې یو میاشت کولی شئ پر دغه کوم لیبونه چې دي اووه لیبونه دي و لکه ټور دی دغه اووه لیبونو باندې مختلف ټرایز وکړئ مختلف ټرای پر وکړئ او راخلاص کړئ او په هغه باندې چې کوم څه شته کوم زده کړې چې دي په دې کې ایښي دي هغه څخه برخمن شئ لومړني لیب باندې یاسر او نوید کار وکړي هغې تاسو ته تشریح کړي چې دی چې شو چې په دې لیب کې زیاتره د ګوګل کویکلابس او ګوګل پلیټفارم چې دی کلاود پلیټفارم هغه بیسیک فنډامنټلز شان وایي څنګه کولی شئ تاسو استفاده کړئ دوم لیب باندې زموږ همکار ارګنایزر محب الله مدثر خبرې کوي خو د دې در مخه چې دی خبرې وکړي زه ورته اوپن کوم چې هغه کریډټس که سبسکرپشن خو تاسو واخلئ چې هغه بیا څنګه کار کوي فقط دا اوپن کوئ لیب سټارټ لیب ته راځئ دلته لانچ وذ کریډټ تاسو کلیک کوئ صحیح دی زما په اکاونټ کې دلته کریډټس موجود دي اما تاسو په اکاونټ کې دلته کریډټ نه هغه 1 month سبسکرپشن سي فقط لانچ وذ کریډټ کلیک کړئ نور تاسو ته د کوم لیب چې دی دا ان کیږي او تاسو کولی شئ خپله ګټه ځنې واخلئ علته چې دا تاسو سره په خلاصوي په لینک باندې خو یو خبره بیا درته تکراروم چې ډېر مهم دی د لینک څخه باید نن استفاده وکړئ ځکه دا لینک یوازې د نن ورځې دپاره اکټیویټ دی پر 12 بجې باندې فکر کوم دا لینک بیرته ډي اکټیویټ کیږي تاسو انرول نن وکړئ که چیرې نن څوک مشکل لري نشي کولی دغه لیب زموږ سره فالو کړي یا لایو ویډیوز زموږ سره فالو کړي هېڅ مشکل نه لري لینک نن اکسس ورته واخلئ په راتلونکي میاشت کې چې هر وخت تاسو وخت پیدا کړئ زموږ خپل کانټاکټ انفارمیشن په ډسکرپشن کې ایښی دی ویډیو په ډسکرپشن کې فقط هلته یو ایمیل راته وکړئ فیسبوک کې میسج راته وکړئ موږ به ستاسو ته د هینګ آوټس له لارې کومک وکړو چې تاسو خپل لیبونه پوره کړئ او کوم وخت چې تاسو خپل لیبونه پوره کړه فقط یو سکرین شاټ ځینې واخلئ موږ ته یې راواستوئ موږ به تاسو ته سرټیفیکیټ درکړو درته محب مدثر ته بلنه کوم چې راسي او تاسو سره پر دوم لیب باندې چې هاو ټو کریټ ا ورچوال ماشین دی پر هغه باندې خبرې وکړي
مهیب جان ښه راغلی. وعلیکم السلام، څنګه یاست؟ په خیر جوړ یاست؟ مننه تشکر. سیزن ستا دی، کولی شي چې خپل لیب ته د مواد ډېره مننه. هیله ده چې ټوله جوړ راغلاست دا مهال پورې. موږ دویم لیب چې دی موږ څنګه کولی شو چې ورچوال ماشین جوړ کړو. نو کریټینګ ا ورچوال ماشین باندې کلیک وکړو. راځو اوس په دې باندې کار کوو. Overview. Google Compute Engine lets you create a virtual machine running different operating systems, including multiple flavors of Linux, Debian, Ubuntu, SUSE, Red Hat, Core OS, and Windows Server on Google Infrastructure. د Google Compute Engine تاسو ته اجازه درکړي تاسو د ورچوال ماشین په مختلف اپریټینګ سیسټمونو کې رن کړئ چې په لینکس شامل دي. Debian دی، Ubuntu ده، SUSE، Red Hat دی، Core OS دی او Windows Server دی. You can run a 1000 CPU on system that has been designed to be fast and to offer strong consistent performance. تاسو کولی شئ په دې سیستم کې په زرګونو ورچوال سی پی ګان چالان کړئ چې ډیزاین تیز وي او د فعالیت قوي مستقل کولو وړاندیز وکړي. In this lab, hands learn how to create virtual machine instance of various machine types using the Google Cloud Platform, GCP console, and using the Qwiklabs command line. په دا لیب کې موږ زده کوو څنګه ورچوال ماشین جوړ کړو او د Google Cloud Platform یعنی GCP console کارول او Qwiklabs command line کارول سره. Well, you will also learn how to connect and eject virtual machine. تاسو به بله اوس ما آواز اورئ؟ اورم. ما ویل که چیرې وخت کم دی نو په دې خاطر فقط دې ته هغه طریقه چې څنګه کولی شو ورچوال ماشینز جوړ کړو هغه ورته وښیو. دا کوم انګلیسي محتوا چې دې کولی شي ووایي نو فقط ښه خبره ده. مهرباني. اوریو خو دغه ساده خبره. اوس راځو موږ په دې کې مهم وایو چې what you will do. تاسو څه کوئ؟ دا درې پوینټونه ډېر مهم دي چې creating a virtual machine with the GCP console. د GCP console سره یو ورچوال ماشین جوړ کړئ. and create a virtual machine with Qwiklabs command line. د Qwiklabs command line سره یو ورچوال ماشین جوړ کړئ او deploy a web server and connect to virtual machine. ویب سرور ځای پر ځای کول ته ویب سرور شي سره یو ځای کی یو د دې کې او free requests by primarily with a standard Linux text editor such as Vim, Emacs or Nano will be help you. لازم شرطونه په دې کې دا دي چې تاسو به د Linux text بلتیا ولرئ لکه چې Nano د Emacs او Vim دی. اوس راځم موږ سټاپ خپل او before you click the start button د مخصوص هغه هدف دا دی او مخکې د چې تاسو د start button کلیک کړئ دا لارښوونه باید تاسو وایي. د ټایمر هغه وخت شروع کیږي چې تاسو start button کلیک کړئ چې Qwiklabs ریسورس به تاسو سره څومره وخت چمتو کړي. اوس دلته موږ مهم وایو what you need چې موږ ضرورت لرو په دا لیب کې access to internet browser time to complete the lab. موږ باید د انټرنیټ براوزر ته فعالیت ولرو او بل چې وخت ضرورت لرو. یو په دې کې مهم خبر دا if you already have your own personal GCP account or project do not use it for this lab. په دې کې دا که تاسو د مخ خپل شخصي GCP اکاونټ یا پروژه لري په دا لیب کې ما استعمالوي. how to start your lab and sign into the console. click the start lab button. په دې کې دا وایي که start lab button کلیک کړئ که تاسو لیب لپاره تاییدیې ته اړتیا لرئ نو ستاسو تاییدي میتود غوره کولو لپاره یو پاپ اپ خلاصیږي په چفار کې فاینل موقعیت لري. که څنګه موږ start lab کلیک کوو دا موږ خپل دا لیب څو دی یو کریډټ دی نو په دې باندې کلیک کوو. دا سره ته وایي دا کلیک سو. اوس راځو دویم خبره کې وایي تاسو به په خپل دغه اوپن ګوګل کنسول به کلیک کوئ یو بل ټیب به خلاص شي دغه وروسته به دغه یوزر نیم به کاپي کړئ. دلته موږ وایي یوز انادر اکاونټ یو بل اکاونټ باندې کلیک کوو. په دې ځای کوم یوزر نیم دی دا کاپي کوو او هلته به ورته پیسټ کړو. دا یوزر نیم به پاکو دی به ورته پیسټ کوو. پاسورډ به دغه کاپي کوو او دلته کوم پاسورډ غواړي هغه به ورته پیسټ کوو. دلته اوس دا موږ یو بل اکاونټ مو خلاص کړئ. سلام خبر ده دلته موږ خپل اکسپټ وو
چې دی و دغه وکې دی ورسه یو څو دقیقې وروسته موږ ته به خپله DSC خلاص بشي د کنفرم دپاره دی وکې که اوس د DSC کنسول ټیب راته خلاصېږي دلته یو څه وخت نیسي دا وخت هم باید فکر یې نو فهم چې عموم زحمت خلاصېږي دا یې موږ ته ګوګل کلاود پلیټفارم خلاص شو اوس راځو موږ وایو اکټیو ګوګل کلاود شیل په دې کې موږ ګوګل کلاود شیل چې شو فعال کړو in GCP console on the top right toolbar click the open cloud shield button په GCP console کې موږ د رستاس خلبر څخه چې کو دا اپشن لور هغه به اکسپټ کو دې کې اوس به دلته دلته خپل ولایتونه الجیمنا انتخاب کا اکسپټ کا ایمیل اکسپټ کا لکه څنګه چې یاسر خان درته ویل دا تشریح شو په وخت دلته د لوړ د خوا دغه چې دی شیل کلاود شیل چې دی هغه وکې کو په دا بټن به کلیک کو او موږ ته دوام به راسي کلاود شیل به کنټینیو وو او دلته به کنټینیو به وکې کو دلته کوم کنټینیو به کنټینیو وو یو څو کې وروسته خپل اشیل صفحه ورته خلاص Why you can list the active account name تاسو کولای شئ د کمانډ سره د فعال اکاونټ نوم چې کی لیست کړئ نو موږ د وخت کم دی دا خپل کاپی کو د مکمل جی کلاود ټول لیست مو کاپی کو دلته په شیل کې ورته پیسټ کو یو شیل ورته خلاص دا شیل خلاص په دا کوم ما مو کاپی کړ دلته په چیش کوته پیسټ کوم کلیک بټن پیسټ مو کوي او ست انټر وکړو موږ ته آوټپوټ په پلاس راکې ورسته یو کان لیست د پروجیکټ آی ډي وی دیس کمانډ تاسو کولای د کمانډ سره چې د پروژې آی ډي چې کی لیست کړئ نو موږ دا کمانډ به کاپی کو دلته ورته پیسټ کو دا مو یوزر آی ډي ولا موږ څه خپل یوزر آی ډي او دا مو خپل د پروجیکټ آی ډي ولا اوس راځو موږ څه وایو د create a new instance from the cloud console
اوس راځو کلاود کنسول چې کو یو انسټنس جوړو Lambdasi in the GCP console on the top of left of the screen select negation menu compute engine VM instance مو په دا ځای کې راځو اوکې کو دلته انتخابو دغه compute engine انتخابو هغه څخه VM instance انتخابو VM instance څخه وروسته بیا موږ ته بل اپشن راځي د create په نامه ورې به create په کلیک کو دلته به create راځي د create به اوکې کو دا create VM instance به دا create button وو دلته چې there are many parameters you can configuration when create a new instance use the following for this step دلته زیات پرامیټرونه د configuration لپاره چې نو instance چې کو جوړو په هغه کې region دی zone دی machine type دی او bot دی firewall دی او سره یو جلا جلا دغه څخه استعمالو په دا ځای کې راځو region به چې یا ته وګورو region درو US Central 1 ایوا دلته US Central 1 ایوا دا خسيري او زون به وګورو US Central 1 C دلته اې دا ورته C کو وسه ماشين ټایپ بچی شي 2 CPU او 0.5 GB RAM instance دلته به ماشين ټایپس به انتخاب کو دا یو 0.5 ورسته براسو نو configuration firewall به چې allow HTTP traffic به وکې کو allow HTTP traffic ورسته به دې چې کو create کو چې create کې د خپل VM instance کې د مرتضی sleep class او هغه کې بیا مور SSH شیل به خلاصو پر استا طرف کې د توسن instance روان دي دا SSH باندې کلیک کو دلته موږ ته یو بل تور سپای SSH شیل برته خلاص اوس راځو موږ ته انسټالو SSH چې موږ دغه لاسرسي او سودو چې د موږ ته روټ ته بلار سودو SU چې د موږ ته بلار سي روټ کمانډ ته بلار سي دا SSH خلاصي اوس هغه د جبه ورته فیس کو د موږ چې تاسو روټ ته بلاري ورسره زو خپل دغه روټ چې کو یو اپریټینګ سیستم چې کو اپډیټ وو نو موږ ته IFT git update وو چې د موږ ته چې اپډیټ سي د خپل اپډیټ په شروع کې دا اوټپوټ په موږ ته داس راسي اوس راځو چې nginx انسټالو نو موږ apt git install nginx -y وو چې ته به دا ورته پیسټ کو اوس به د انسټالیشن ورته شروع سي او فوټ لاس راکې اوس راځو موږ غواړو چې دا nginx رننګ حالت کې کیا دی بل د موږ چې کوچ درن سوې دی کیا خپل د انسټالیشن کې انسټالیشن وروسته موږ به سرته ورسو دا دی اوس ګور چې د رننګ حالت کې کیا د nginx دا د خپل nginx فایل سوې دی دا وروسته په ایکسټرنل باندې کلیک وکړو راځو دلته دا موږ ته nginx راکړي او دې nginx مو انسټال کړي
نو اوس راځو ګورو چې انجینیکس دلته موږ څه ویله انجینیکس انسټال شو په دې کې موږ ته دا پروګرس که چیرته سم سر ته رسولي نو موږ ته څه یې که نه رسولي دلته غلطي شته بیا د سره کار کوي نو دا پروګرس موږ سر ته ورسي نو سکور 50 سکور د انجینیکس انسټالیشن وکړي او وبخښتل ته بل هیڅ 50 سکور انجینیکس 50 سکور جی کلاود د انجینیکس انسټال کو ساز په اخر کې جی کلاود انسټال کار انسټنس انسټال وو نو د فارم ورڅ خپل دا کاپی کو راځو دغه ته شیل ته راځو په شیل کې موږ دا کمانډ پیسټ وو دا زون فرضای ته موږ خپل زون غواړو زون به ورکو د چې انسټنس دا کوم زون باندې ورکړی دی راځو ته موږ زون ورکړی وو دا دی نیجیشن زون یو اس سنټرل باندې ورته کاپی کو الته ورته دا دغه کې به ورکو زه خپل لیپټاپ نور څه چې دا واقعیا کې د موږ ته آوټپوټ دا کې سټیټس موږ ته رننګ راوړي دا دی سټیټس دا ورسته موږ ته پروګرس मतलब पता था कि मुश्किल है मुकम्मल बदे काफ़ी को तो बराज दे वजह तौर पे पेस्ट को रास्ता है जूम होता है जूम माइडी से ज़्यादा होता है पेस्ट को ته مازی او ریفریش بټن غواړي کوم پروګرس سره نه رسېږي یو څه مشکل یې موږ ته به تل تاسو یې ایرر راکړي چې دا پروګرس هم سره نه رسولي فکر کوم دا مشکل دی د یو څه په زحمت راولي څه وخت نیسي دا موږ د 40 دقیقې وخت لرو چې دا لیب کمپلیټ لپاره دا اخري پروګرس دی نور خلاص دی نو ان شاء الله مشکل نه لري دا ورپورټ سره تر ورسې په وشیلو خلاص کو
اوس راځو بیا هغه کمانډ بدلې ورته پیسټ کړو نو زون بیا به سره ورکړو د زون آی ډي به راوخت فیسبوک ته ورته انشاءالله ورته شي دا سټیټس چې څو رننګ حالت کې څو اوس راځو موږ ګورو چې دا کار دی موږ ته سم آوټپوټ دغه راکړی نو موږ دا پروګرس چیک کوو اوس به راته وایي چې دا ستاسو دغه سر ته ورسېدی نو په اخري کې موږ تاسو کولی شو چې د جي کلاوډ په کارولو سره مې سسیس کو وکاروو نو په دې کې موږ راځو دغه ته د جي کلاوډ دی مو کاپي کوو دی به دلته ورته پیسټ کوو چې موږ د جي کلاوډ د زون به ورته خپله د دویم جي کلاوډ چې د هغه زون به ورته ورکړو پیسټ کړه فوټبال کې ورته ته نور کنټینیو دی بیا ورته وو یا څه ورته why do you want to continue ورته yes نور وځه دا زموږ دی مکمل سر ته ورسېدي یو دلته یو ټیسټ راځي وایي show which of the following way you can create VM instance in Google Compute Engine وایي تاسو د Google Compute Engine په کوم طریقه سره ته ورسو موږ د جي کلاوډ کمانډ لاین د لارې مو ورسول او د ویب سرور د لارې مو ورسول ته شرکو سبمیټ کو پروسو انو موږ خپل کنفیګریشن سو خپل یو مو سره ته ورسوي انو ان لیبو اوکې کو خلاص مکمل انیف خان اوس تاسو ته انیف السلام علیکم مېب جان تشکر کور دې ودان مننه د لیب څخه السلام انیف خان پروسو لیب کمپیوټر سو جب مرغه صحیح دی مننه مېب خانان مېب جان څخه مننه کوو چې موږ ته د دوم لیب چې څنګه کولی شو ورچوال ماشینز د ګوګل کنسول د ګرافیکس له لارې جوړ کړو او بل هم د جي کلاوډ د کمانډ له لارې جوړ کړو چې ډېر ساده لیب دی ځینې وخت د انټرنیټ مشکلات راځي پروګرس نه ثبت کېږي چې کېږي خو ډېر ایزي دی د دې درمخه چې بل لیب ته ولاړ شو زه یو شی بیا هم یادوري کوم هغه دا چې کوم لینک موږ د ویډیو په ډسکرپشن کې ایښی دی هغه ته نن اکسس وکړئ که چیرې تاسې خپل په لیبونو پوره کول کې کوم مشکل پیدا کړي زموږ ایمیل ادرس او کانټاکټ انفارمیشن په ډسکرپشن کې ستا په کاته هغه ته ایمیل راواسي یا میسج راته وکړي موږ به تاسو ته د هینګ آوټس له لارې کومک به درسره وکړو چې تاسو خپل لیبونه پوره کړي او تاسو کولی شئ چې سرټیفیکیټ لاسته راوړي محمد عمر هغه جهانمل ته بلنه ورکوو چې دریم لیب درته پوره کړي السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم څنګه یاست ښه یاست جوړ یاست خیرات خدای دې وکړي چې د کارانتین شپې ورځې په خیر در باندې عمر هغه په دریم لیب باندې کار وکړي موږ به په دې لیبونو باندې لږ څه په دې خاطر په سپیډ ډول باندې زه په لنډه ولې تشریح کوو ځکه وخت کم دی او دا یو لایو ایونټ دی نو په دې ایونټ کې ډي سی پي ایسنشل چې دی مکمل اوه لیبل لري خو موږ پر درې لیبو په دې خاطر کار کوو چې وخت کم دی الریډي زموږ ته درې لیبونه دونه وخت نیسي چې هغه ډېر زیات یو اډینس ونشي کولی چې دونه زیات ویډیو هغه فالو اپ کړي نو درې لیب باندې کار کوو دریم لیب محمد عمر هغه درته تشریح کوي سیزن ستا دی عمر هغه go on with it بسم الله الرحمن الرحیم زه به دا سکرین شیر کړم inshallah. So Razut, getting started with CloudShare and G Cloud. په دې سره موږ کولای شو چې د G Cloud او یا د هم د شیل د لارې څخه د کنسول د لارې څخه موږ یو ورچوال ماشین جوړ کړو او یا موږ دا کولای شو چې د ګوګل پلیټفارم ریسورسز په دې کې منیجمنت یې وکړو د دې د لارې څخه زموږ په دې لیف کې مین ټارګټ څه دی د create virtual machine with G Cloud د کنسول د لارې څخه موږ یو ورچوال ماشین جوړ لکه څنګه چې اوس مویف خان جوړ کړي دا هغه ګرافیکي شکل وو او په دې سره اوس موږ د G Cloud د لارې څخه جوړو
چې دا سل نمرې لري دا به موږ په د جی کلاود د طریقې څخه جوړ کړو او بیا وروسته موږ دا سل نمرې ورڅخه کولی شو چې واخلو او که نه اوس به وګورو عملي بڼه به وګورو چې اوس اوورویو ته راځو په دا اوورویو کې څه شته څه یې ویلي دي په دې ځایو کې موږ دوی وایي چې مثلا موږ کنسول څنګه اوپن کولی شو یوزر نیم دلته څنګه داخلېدلی شو چې دا مخکې نوید خان او یاسر خان ورباندې خبرې کړي دي او هم بل د زونونو په باره کې معلومات لرو چې هغه درکو پکې کې د کلاود اس ټي کې د وریبلز دي او کریټ ورچوال ماشین په جی کلاود وذ جی کلاود او همداسې معلومات د کمانډو معلومات دي په دې سره موږ کولی شو چې یو ورچوال ماشین د کنسول لارې او یا هم د کمانډو د لارې څخه جوړ کړو اوس راځو سټارټ لیف کوو چې پر دا ټول پروسو باندې مخکې یاسر خان او نوید خان کار کړی دی اوس راځو موږ د کنسول اوپن کوو چې په دغه کنسول کې موږ لرو چې موږ ته دوی خپل یوزر راکوي پاسورډ راکوي او پروجیکټ آی ډي راکوي موږ راځو لومړی یوزر کاپي کوو او دلته انادر اکاونټ ته ځو دلته پیسټ کوو نیکسټ ورپسې پاسورډ کاپي کوو پیسټوي accept confirm چې دا لږ وخت نیسي دلته کنټري مهمه نه ده هر کنټري چې موږ ورکوو ځکه چې دا د موقت وخت لپاره موږ اوس جوړوو نو راځو موږ اکټیو کلاود شیلډ ته راځو په اکټیو کلاود شیلډ کې موږ هغه کمانډ لیکو چې مثلا موږ د کمانډ د لارې څخه ورچوال ماشین جوړ کړو لومړی راځو دلته موږ دلته زون لرو ریجن اند زون لرو په دې کې دوی وایي چې مثلا دغه زون دی د څه لپاره دلته بحث پر کړی د دې لپاره بحث پر کوي چې کوم وخت موږ یو ورچوال ماشین جوړوو نو د دې فزیکل باندې چیرې فزیکل دی چیرې موقعیت لري چیرې مثلا موږ د دې په خپل کورو کې دلته د په ورچوال باندې سره جوړ کو او د دې اصلا فزیکل دی چیرې موقعیت لري چیرې فاتې نو هغه دلته د معلومات ورکړي دي چې دا زیات برخه په امریکا کې دي او په اروپا کې دي او په اسیا کې دي چې دغه زونونه چې ورسته تر مخه چې هغه موهب ورچوال ماشین جوړوي د زون غوښتنه هم ورڅخه سوي ټول شان پکې سوي نو دلته چې موږ د کنسول د لارې څخه دا جوړو نو موږ څخه هم د زون غوښتنه کوي نو هغه موږ په دغه زونونو کې یو ورته انتخابوو دا بیا پاره پرې اړه لري چې دا په هر ساحه یا هر وجه ته چې ورنږدې وي مثلا زه په افغانستان کې یو ورچوال ماشین جوړوم زه د لې جوړوم د افغانستان کې نو زه باید کومه ساحه چې ماته نږدې وي ښه لاره خو دا چې مثلا زه اسیا کې ورته انتخاب کوم د اسیا زون په دې کې اوس موږ ته لومړی راځي ته چې مثلا موږ د لارې څخه موږ کولی شو چې څنګه ډیفالټ زون معلوم کو یعنی موږ ته معلوموي چې فعلا اوس ګوګل کم زون انتخابوي ډیفالټ زون دی د کم ځای انتخابوي یعنی چې موږ نیو ورته مشخص دی ډیفالټ دغه زون ورته وراتي راځو راکاپي کوي د دې آی ډي پر ځای باندې زموږ کوم آی ډي چې راته راکول سوی دغه جی سی پی پروجیکټ آی ډي چې دا پر دغه ځای باندې ورته یږدو نو دا اوس موږ ټول مکمل کاپي کوو دلته دا کنسول ته دلته پیسټوو
دا پاکوو او کومه آی ډي چې موږ لرو هغه راکاپي کوو پیسټوي انټر دلته موږ ته دی وای معلومات راکوي چې مثلا دغه زموږ آی ډي د عمر هغه یو مشکل دی ستا سکرین د جی سی پی کنسول چې د ګوګل کنسول چې د راخلاص کړی دی هغه سکرین موږ ته نه معلومیږي که کولی سي راوړی یم سکرین بیرته سره شیر کړه شاید هغه مشکل حل شي اوس معلومیږي بالکل سي دی معلومیږي مننه نو موږ دغه کنسول شیل راخلاص کی په دې ځای کې موږ هغه کمانډ پیسټ کړي دلته موږ دغه هغه کمانډ دی هغه کمانډ درجه ځای فري وروسته بیا موږ ته ویل چې تاسو څخه د پروجیکټ خپل د پروجیکټ آی ډي غواړي کوم پروجیکټ آی ډي چې دلته موږ ته دی راکړی ده کوم وخت چې موږ لیف سٹارټ کې موږ دغه یوزر نیم او پاسورډ او د پروجیکټ آی ډي راته راکړه نو هغه پروجیکټ آی ډي ته ما ورته ورکړ ورته فیسبوک او وروسته مې انټر کړ دوی ماته دا معلومات راکړه چې مثلا تاسو ډیفالت زون چې دی هغه په د یو اس سنټرل 1 ا دی او هم ریجن دی چې مثلا یو اس سنټرل 1 دا موږ ته معلومات راکړي چې ډیفالت زون په دې سره معلومولای شم کلاود اس ټی کې خپل د کمانډ لاین دی چې مثلا دا کم کار چې موږ پکې کوو دا مخکې چې نوید خان او یاسر خان په دې باندې بحث وکړي چې موږ د شیل کمانډونو او کولای شو د جی کلاود کمانډونو د دواړو څخه دغه دا کنسول صفحه استعمال کو او سه انوایرنمنت وریبلز چې دا انوایرنمنت وریبل څه د لپاره استعمالي ده د دې لپاره استعمالو چې مثلا زموږ دغه آی ډي ده دا آی ډي ډیره زیاته غټه د زینه سم پیداواله او زه غواړم چې په دغه پروجیکټ کې بار څو واري استعمالوم نو دغه لپاره زه یو لاند نوم نوشته کوم او دغه خپل آی ډي ورته اچوم چې بیا بل وخت یعنی په دغه پروجیکټ کې چې زه بل ځای استعمالوم دغه لاند نوم څخه استفاده کوم د دې اوږد نامه ضرورت به بیا نه او یا هم د چا کم څوک چې د چا هیر ډیر یو نه پیدي نو دا خو ډیر مشکل شي د څوک پیدي نو دغه د فارمور دغه وریبل نوم ورته ورکو چې دغه وریبل نامه د فارو زه دا وخت چې لړ دی راکاپي کوم دا ټول دا زه اوس دا وریبل جوړوم چې دا به موږ ته په پاتینګ په کاریږي چې دا نو ما به موږ استعمالو دلته خپل project id enter او پسې د زون دی کوم زون چې مثلا موږ استعمالو هغه زون ورته اساینو دا زون به نو موږ راځو دا عکس څخه دلته ورته ګوري او سره نشته کول ته چې دا وخت نیسو نو زه دا یو سنټرل 1 ا دا راکاپي کوم او دلته ورته اساینوم انټر دا وریبلونه موږ جوړ کړل ورپسې زموږ اصلي هدف چې دی چې مثلا زموږ نمرې راته پر کوي دغه لیب مکملېږي په هغه وسو تر ورسېدل چې مثلا د جی کلاود لارې څخه څنګه کولای شو چې دا جوړ کو الته مخکې چې محب خان ویرچوال ماشين جوړ کی دا هغه څخه چې کوم غوښتنې کړې به هغه ټول دلته په دا کمانډ کې ستا چې دا په دا یو کمانډ سره هغه مکمل ټول ارڅ جوړیږي جی کلاود کمپیوټر سیستم په جس سره یو انسټنس جوړیږي دا نوم ورته ورکیږي او په دې پلاګ سره ماشين ټایپ سره ماشين ټایپ ورته ورکول کیږي او زون په دا زون فلاګ سره مثلا موږ زون ورته ورکو چې دا زون یو دغه زونونه زون غواړي دا زون مشخصه دل ورته غواړي چې دا زون موږ دلته په یو وریبل کې سٹور کړي چې مثلا د زون په نامه سره وریبل او هغه سٹور کړي او دلته دی مخکې خپل دا دلته ورته نوشته کړي دي نو زه دا راکاپي کوم په دا کمانډ سره زالت ځمه پیسټوم او انټروم چې مثلا زموږ ورچوال ماشين جوړ شي
لږ څه وخت نیسي. زموږ ورچوال ماشین جوړ شو. دلته موږ ته وایي مثلا دغه نوم دی، دا زون دی، دا ماشین ټایپ دی، دا ایفانج او سټیټس رانینګ. دا هر څه موږ ته په دغه ځای کې او دلته موږ ته دوم ویلي چې که چېرې مثلا تاسو په کامیابي سره په کامیابي ډول سره یعنې ستاسو کوډ کار وکړي، دا ستاسو کمانډونه کار وکړي، نو ستاسو آوټپوټ دغه په لاس درکړي چې هغه عین دغه آوټپوټ موږ ته دلته په لاس راکول شو. دغه دی. اوس راځو موږ ته وایي چې مثلا دا چیک مای پروګرس چې مثلا دا زما کار څنګه دی، سم کار مې کړی دی، موږ پر سمه لار تللي او که نه یو که چېرې موږ په غلطه لاره تللي موږ ته دوی دا نمرې نه راکوي او هم دغه نه راته چیک مارک کېږي. سیالم زموږ نمرې دا دی ورته وګورئ سل شولې او دلته زموږ چیک مارک هم صحیح شو. اوس نو راځو چې دغه ټول مکمل د جي کلاوډ کمانډونه جوړ پکې کېږي. کتلی چې مثلا د کنفیګریشن څنګه کېږي، دا پلګونه چې مثلا هیلف کمانډونه څنګه راځي، دا هر څه څخه زه تېرېږم. اټو کمپلیشن دی. اټو کمپلیشن اوس فعلا په دغه شیل کې شته، دلته انسټال دي. مخکې یادونه کړې چې مثلا تاسو په خپلو کمپیوټرانو په هغو کې استعمالوي، ورته را ډاونلوډوي، بیا په هغه کې استعمالوي، نو دا اټو کمپلیشن غواړي. اټو کمپلیشن څه وظیفه څه ده؟ د دې وظیفه دا ده چې مثلا موږ یو توري یا یو لغات پکې نوشته کوو چې مثلا هغه خپل اتومات هغه نوشته شي، نو د ټیپ په بټن سره شول چې هغه د خپل مکملوي، هغه لغات ته مکملوي. نو په دې اټو کمپلیشن سره موږ کولی شو. SSH دی. SSH څه کار کوي؟ SSH د کمپیوټر انسټنس د اتنټیکیشن او هم د مافینګ د دې لپاره ورته استعمالیږي. او دا هغه چې مثلا دا هم ډایرکټري ده، په هم ډایرکټري دی کې موږ کولی شو دا د لینکس کوم کمانډونه دي هغه په دا کې دا د هغه کمانډونه چې مثلا په سی ډي سره چینج ډایرکټري دی چې د یو فولډر او بل فولډر ته تللی شي، او دا هم په دې سره دا یو ټکسټ ایډیټر دی په لینکس په دې کې. او اخیرنی چې دی چې وایي تاسو باید د دې جوابونه صحیح کړئ چې وایي 3 basic way to interact with the GCP services and resources. مثلا چې موږ د سره څنګه انټراکټ کول د GCP and Google کلاوډ پلیټفارم سره په کوم انټرفیسو سره کولی شو چې کمانډ لاین انټرفیس دی، په کلاینټ لیب دی، او هم په GCP کنسول سره دی. دا مکمل شو. نو زموږ لیب تر د غونډې و، نو موږ خپل لیب انټ کوو. ډېره مننه عمر آغا د لیب په ایکسپلین کولو کې. تشکر. دوستانو هیله ده چې تاسو تر دې ځایه پورې په کوم لیبونه چې موږ تشریح کړي ایکسپلین مو کړه، فقط دې ته مو یو شوکیس غوندې وکړي چې څنګه دا لیبونه باندې څنګه کار کېږي، څنګه کمپلیټ کېږي. تاسو په هغه باندې سر خلاصوي او د دې څخه وروسته نور تاسو خپله به یور اون په دې لیبونو باندې هغه کوم اکسس لینک چې موږ نن په ډسکرپشن کې پرې ایښی دی اکسس نن واخلي او خپله وګرځېږي. په دې کې نور اپشنونه هم شته، په هغو ټولو باندې سر خلاص کړي او خپله یې وګوري. راځو ځینې پوښتنې ته لنډې پوښتنې که دوستان لري د هغو څخه هغو جواب ورکړو. فوزیه we are learning وایي چې موږ دغه کم لیبونه چې تاسو تشریح کوي موږ د زده کوو او کمپلیټ کړي مو دي. تاسو به زموږ سره په راتلونکي نور لیبونو کومک وکولی شئ که نه، لکه ډیټا انجینرینګ بیسټ او ځینې نور. البته موږ به نور داسې لاب ایونټس په لارې باندې اچوو او تاسو ته به معلومات درکوو. Of course we can help you and we will help you. We will just schedule other hands-on labs and we will help you. Thank you. Thanks for your comment. And I would like to thank Ms. Hasnat Iqbali. Keep shining, DSC Benawa. All the best. Thank you, Ms. Hasnat Iqbali. Hasnat Iqbali is a developer student lead of Balkh University. Thanks. Asiya, thank you so much. Thank you for your appreciation. Thanks a lot. So, زه کوم بل پوښتنه نه وینم. راځو ځینې لنډ شان باندې معلومات ورکوم.
University education provides a strong theoretical foundation. University کې تاسو ته یو strong theoretical foundation درکوي. ټول معلومات چې موږ وایو یو theoretical strong foundation دی. But you will need strong industry skills to launch your career. تاسو به یو industry skills ته ضرورت ولري چې خپل careers launch کړئ، خپل careers پیدا کړئ او په هغه کې کار وکړئ. دغسې industry skills تاسو ته د ګوګل د دغسې ایونټونو د خوا څخه په لاره اچول سوي دي. تاسو کولی شئ لکه نن 1 month پری سبسکرپشنز دي، تاسو کولی شئ هغه اکسس کړئ. او ګوګل کلاود پلیټفارمز کې چې کوم کارونه دي لکه اوس نن چې موږ 3 لیبونو څخه کار وکړي چې هغه دا څنګه کولی شو ورچوال ماشین جوړ کړو او ځینې نور داسې هغه باندې کار وکړي او خپل انډسټري سکلز امپروف کړي. او د هر لیب په پای کې تاسو کولی شئ داسې پیجز لاسته راوړئ چې هغه تاسو کولی شئ خپل د آنلاین پروفایل باندې شیر کړئ. او د کویسټ په پوره کولو سره تاسو کولی شئ د DSC څخه لکه اوس نن چې موږ کوم پروګرام په لاره اچول دي زموږ د DSC څخه سرټیفیکیټس هم لاسته راوړي چې د کلاود ګوګل کلاود کویسټ چې تاسو پوره کړئ دغه څخه وروسته موږ تاسو ته کولی شو یو سرټیفیکیټ درته درکړو. ګو کلاود هغه پیجز دي بیا هم درته وایي تاسو خپل لیبونه پوره کړئ او د لیب په پای کې پیج لاسته راوړئ پر خپل آنلاین پروفایل یې شیر کړئ. Thank you. Thank you so much. اوس بیا هم درته یو مهم شی نور پوښتنې نه لرو. نننی سیزن پر دې ځای باندې پای ته رسوو. خو اخرنی شی چې زه وایم هغه دا دی چې کوم لینک موږ په ډسکرپشن کې شیر کړی دی هغه ته اکسس وکړئ او په کوډ سره کولی شئ چې 1 month پری سبسکرپشنز لاسته راوړي د ګوګل کلاود پلیټفارم اسنشل کویسټ لپاره. او هغه لیبونه چې تاسو پوره کولی شئ د دې ویډیو کې کوم څه زده کړه هغه پوره کړئ. که نسئ پوره کولی زموږ کانټاکټ انفارمیشن په ویډیو ډسکرپشن کې شته. فقط موږ ته یو ایمیل یا میسیج وکړئ. موږ به تاسو ته د هینګ آوټس لارې ګایډنس وکړو چې تاسو څنګه کولی شئ لیب پوره کړئ. لیب پوره کړئ، موږ ته سکرین شاټ راواستئ او موږ به تاسو ته سرټیفیکیټ درکړو. تشکر، ډېره زیاته مننه ستاسو د توجه څخه، ستاسو د حوصلې څخه چې راسره پاتې سولاست. هیله ده چې کوم څه مو لاسته راوړي. خدای په امان.